قدرمن اوریدونکو او لیدونکو ستړي مسئ سار مو په خیر وایس اف امریکا ډيوه د تاسو قرباني یو زکل سم کاکړ او زه وکیل خان تاسو خبرونه کې شراغ لاست وایو پاکستان کې د وخت د سهار 8:30 بجې سوي دی افغانستان کې د سهار 8 او د واشنگټن ډي سي کې د شپې 9:30 بجې سوي دی خبرونه تاسو ته وړاندې کوو 2 ساعته خبرونه ده چې پکې یو سټوډیوز برخه او ویژن برخه واسطه تاسو لپاره وړاندې کوو هله د چې تاسو موږ سره خبرونه کې ملګری پاتې سي دا خبرونه ک یو خاطر سپر رادیو او په ټي وي د سټلایټ په ذریعہ کتای سي او د ډيوه په ټولنیزو پاڼو پر ژوندۍ بڼه هم تاسو ته وړاندې کیږي نو کواړي چې په ټولنیزو پاڼو وګورئ نو په فیسبوک یوټیوب او ویب پاڼه د فیسبوک چې کوم پاڼې دي تاسو یې کتای سي او د فیسبوک د لارې پیغامونه هم را لېږئ سي نو غواړو چې تاسو سره خبرونه کې خبري اترې وکړو نن هم یو نړیواله ورځ ده تاسو سره به پرځغیږو بالکل نړیواله ورځ او نړیواله ورځ د ذهني صحت یا ذهني ناروغي د دې په اړه آگاهي پیدا کول یعنی شعور بیدارول مور پلار استادانو کې او دغه شانتي دغه بیماری ذهني بیماری چې کوم دي دا بسنګ د مینځ وړل کیږي په دې باندې نن په نړۍ کې بهسونه روان دي غونډې بکیږي 13 ورځ په پیښور کې هم یو غونډه شوې ده او په پاکستان کې دغه ذهني ناروغو په علتونو باندې خبرې اترې شوې دي دغه علتونه چې کوم پاکستان کې 13 ورځې د غونډې په محل ویل شوې دي نو ترهګری ده غیر یقیني حالات دي غربت ته بیروزګاری ده او دغه شانتي د سہولتونو نشټواله دغه لوجه دغه بیماری په خلکو کې زیاتیږي او د سخت کال چې کوم توجه ورکړي کیږي نو هغه په هغه ځوانانو هلکانو جنکو باندې ورکړي کیږي کم چې د چا عمرونه چې د لسونه تر 19 کالو پورې وي یعنی بلوغت ته یا بالغېدو ته ننوزي په دغه باندې ویل کیږي په دغه ځوانانو باندې ډیر زیات ذهني فشار وي هغه په دې باندې خبرې اترې کوي چې تاسو راته وایي تاسو په سیمو کې حالات څنګه دي تاسو څنګه ذهني بیماری شته نشته ده ذهني بیماری معلومیږي څنګه دي معلومات به څنګه کیږي نفسیاتي ډاکټران شته نشته ده تاسو زه خپل چیک اپ کوئ اکثره چې دغه کم فشار سره خلک مخشینو اغا بیا خلک الکان او جنکې دوی چې وینو اکثر هغه باباګانو لبوزي چې په دمونه چې وی چې په د باندې پیریان دي خو هغه یو رقم داسې نه وی هغه وی بلکې د ذهني فشار سره مخ وي ذهني پریشر وي په هغه د مختلفو مدونو کې به تاسو په پروګرام کې وخت په وخت باندې وایو چې کوم علتونه دي او تاسو نه به هم پوښتو چې تاسو په سیمو کې کم حالات دي دا غینه تاسو مطمئن یې تاسو غنئ چې تاسو په سیمه کې دغه مسلې شته کوم چې د ترهګری دي کوم چې د بدامنۍ دي کوم چې د غیر یقیني حالات دي بیروزګاری او دغه شانتي د سہولتونو نشټواله نه دا بر تاسو وای په پروګرام کې خو د پروګرام شروع غواړو چې وکړو د پاکستان د انګریزي ژبې یو آرټیکل یا یو مضمون کوم چې په مطبوعاتو کې راغلي دي غواړو چې هغه تاسو ته وایي چې په دغه مضمون کې د نن ورځې په مناسبت سره اصلي کلی شوی دغه مضمون 13 ورځې چاپ شوی دی شای شوی دی نو غواړو چې کلسوم د غټ ټکی راته وایي بالکل اسما وایون دا مضمون لیکل دی هم په دې کې په دې اړه خبرې کړې دي چې کم د نفسیاتی ناروغي او یا د نفسیاتی یا د ذهن د منټل کم هیلث شي دا غي علتونه سدي بیا په پاکستان کې په خاصه توګه ول کېږي چې په د مضمون کې اصل کې لیکل دی چې ځوانان سدي ډیر زیات د ذهني ناروغي څخه د شروع سره پدې کې اختصي او کم د لس تر 19 کال کم عمر چې دی پدې کې یو ځوان یا یو تن خپل ځان له یو خپل انډیویډوال پرسنالټي یا خپل یو شخصیت جوړي بیا په ټولنه کې هغه څنګه د ټولنې برخه جوړېدای سي نو پدې کې به یو شمیر علتونه دوی دا اسما همایو لیکلي دي چې یو خډیر زیات کم چې د کلیوالي سیمه څخه یو تن د کلو څخه شهرونو ته ځي بیا هلته پاسلونو کې اوسېږي نو دا د دې لپاره یو بدلون هم او په دا وخت کې دا ټول څخه تیریږي او د دې ترڅنګ بیا وایي چې په پاکستان په نړۍ کې هغه وادي دویم نمبر باندې وادي چې ځوانانو کچه ډیره زیاته پکې ده او وایي چې دا د 2013 یو راپور د نېشنل هیومن ډیولپمنٹ راپور تر مخه وایي چې ځوانان کوي چې یا خو دغه ملک یا دغه ملک ته ګټه ورکړي یا څومره فائدہ ورسوي چې یا دغه لپاره تباہي هم جوړېدای شي نو
په دا مضمون کې اصل کې مقصد لیکلو دا دی چې ځوانان چې څومره زیات ښه صحت ولري یا څومره د مشکلاتو سره نفسیاتي ناروغیو سره چې بچ پاتې سي نو هله به یو ښه ژوند کوي سي یا ښه ملک لپاره به فائدہ جوړېدای سي. په دې کې د تعلیم او د دې ترڅنګ د نشي توګه باندې د اخته کېدو او صحت په اړه هم لیکل شوی دی چې په دغه وخت کې د ماشومان سره سکم هم مشکلاتو سره دوی مخامخ سي. پاغي کې د سکول په سکول کې د کسه هم وایي چې په سکول کې د کما شومان سي په سکول کې سبقونه وایي هغه ته د ایموشنل ډیولپمنٹ یا د جذباتي پرمختګ یا د نفسیاتي کنټرول لپاره تعلیم ورته ورکیږي اویرنس ورته خو بیا په سکولونو کې ماشومان ته کم سزا ورکول کیږي هغه هم په ماشومان باندې ډیر زیات بد اغیز چې یو په دې کې بیا د هغه بل ذکر هم کړی دی چې په 2014 کې د په تعلیمي ادارو کې یا په سکولونو کې د سزا یا د جسمانی سزا ورکولو یا کم څه سزاګانې ماشومان ته ورکیږي دا غوي د مخنیوي لپاره هغه کړل سوی ولو او د دې ترڅنګ بیا چې کم ماشومان سره جنسي زیاتیانې کیږي یا ور سره نور مشکلات سره مخامخ کیږي په تعلیمي ادارو کې او بیا هغه مرمنو ذکر یا هغه ماشومان او انجونو ذکر هم کړی دی پکې چې د پښتني عمر کې واده کړی سي او بیا د غوي سره د کورنۍ تشدد او بیا د غوي صحت چې کله پښتني عمر کې مندي جوړې سي یا هغه وخت هم لکه ډیر زیات د نفسیاتي ناروغیو سره دغه ماشومان مخ کېدای سي. بیا په نشي توګه چې کوم اختصوي ځوانان یا غم دغه عمر یاد کړی دی چې په دې عمر کې ماشوم د نشي توګه باندې اخته کیږي نو په دې اړه دا مضمون لیکل شوی دی نو غواړم چې تاسو سره په دې لړ کې نوري هم خبرې اترې په خبرونه کې وکړو. مننه. دغه مضمون د امریکا د پاکستان د انګریزي ژبې رسپانې ډان کې راغلی او دا غي تفصیل تاسو د کلسون کاکړ نو ورته تاسو پکې وویل چې په پاکستان کې د ځوانانو کچا هغه زیاته ده یعنی په هر څلور تنه کې یو تن هغه عمر د لسو کالو نه تر 19 کالو په عمر کې دغه ځوانان چې د کوم چیلنجونو سره مخ وي د کوم مسلو سره مخ وي هغه غړ غړ ټکی یعنی په سکول کې په مدرسو کې بیا جنسي زیاتی او بیا په سکولونو کې چې کوم وهل ټکول جوړیږي د کوم عمره ودونه په کوم عمره کې بچی روړل او دغه شانتي ور سره نور چې کوم علتونه دي یعنی ترهاګری څنګه چړوان دي مونږ ویل بیروزګاری د بغیر یقیني حالت او دغه شانتي سہولتونو نشټوال د ماهرین د ذهني ناروغو ماهرین وایي یا کارپو وایي چې دغه په پاکستان کې عوامل دي. په دې لړ کې تاسو د پاره راپورونه هم لرو تاسو ته وخت په پرونه کې خایو تاسو سره خبرې اترې هم کو تاسو د پاره سندري هم مونږ وروړي دي ویډیوي سندري تاسو به ګوري خوان به اخلي او هغه هم د موضوع سره سمې سندري دي هم به هم د پروګرام شروع د بشیر میدانی د هغه سندرې نه کوي چې وی چې په افسوس مې دوه سترګې سرې شوې ولې سرې شوې دغه بټول د بشیر میدانی صاحب نور خو دې کې موږ د بشیر میدانی صاحب هم مننه کوو چې دغه سندره وی ډیوه ته حواله کړه او تاسو د ډیوه د لارې نن ګوره ناول دغه سندره بیا تاسو سره خبرې اترې کوو.
نه ته خبره وکړه خدای دې نه کې تاسو خبره هېرې کم نو خپل خبره اصل کې خبره دا درته کوم چې د معاشري په ولا براسو چې زموږ په علاقو کې زیاتره د روزګاری زیاته ده زموږ داسې ځوانان وي چې وکیلان ته خپل ډیګري مطلب د غاړې د پوسټونو ګوره عزیز الرحمن عزیز صاحب دغه ټوله خبره ګوره پوهان هم مني او هغه مني خو تر دا وایي چې خلک څومره خبر دي چې دی یو رقم د ذهني فشار نه تیریږي لګیا دي خلک پوېږي په ځان باندې دغه چې دا په ښکارا خو په سړی په شکل نه ښکاري چې سړی د ذهني فشار سره مخ دی ختم کیږي ټینشن پتا شي ختم کیږي چې به موږ به ذهن خوشاله ساتو او په شی باندې بزان یو کېل باندې ځان بوختو یو سپورتس وکړو یو لږ مطلب د چا سره بنا سولاړ کو مطلب هغه د کور ټینشن هم ختم کېدل شي او د دفتر ټینشن چې ورو چا سره کښینسي لږ چا سره وګرځي ورسې تاسو وایي چې خپل وخت یوازې نه تیرول پکار نور خلکو سره تیرول پکار دی دغه مسلې دغه وسره هم حل شي او د چا چې ذهني فشار وي پینو هغه هم دغه فشار نه یا دغه پریشر نه راوتی شي مننه د عزیز الرحمن عزیز صاحب لال مرجان صاحب د کورمنه او لال مرجان صاحب په خیر راغله او لومړی پوښتنه دا درته وایي چې تاسو په سیمه کې د ذهني ناروغو ډاکټران شته السلام علیکم رضا مننه کلثوم بي تاسو وکیل خان تاسو ډیر مننه او تاسو د ډیوا ټول ټیم مننه تاسو چې ټلیفون مو کو دومره وخت تاسو ډیر خطا پوسو کو چې ډاکټر خو ډاکټر د پاره په سایکو باندې یا په نفسیات باندې کار کوي هغه دلته خو نشته ها او دا غنه به بيزي سرخار په خبر ده کنه ها الته کې سایکاټریست یا د نفسیات او ډاکټران الته کې دي او ورزي جی خلک ورزي ډيوه تاسو ته پوښتنه وام خلک ورزي بالکل هغه وخت ورزي کلثوم بي هغه زنجیرونو کې د تړلو قابل شي کله چې گاډي په کانو باندې ولي هغه وخت بوزي ها نو هغه وخت ورزي کنه یو خو زموږ معاشره دغه شان دي تاسو ډېر لته خل د غریبي د هغه څه ودغه دي کنه ټول غټه وجه لکه دا هم دا چې د هیومن رائټس د انساني حقوقو نه سرغړاونه د خلکو بے عزتی انسلټ کول په هر ځای کې هغه دانه صرف د سرکاري ځایونو کې په بل ځای کې کنه بالکل دام یو علت یو ول دینه علاوه د هغو میاندو لکه تداوی صحت ټیک نه دی هغه په ماشومان پیدا کوي نو هغه ماشومان صحیح گروث نه وي په هغه د نیوټریشن غذایی کمی وجه نه د خوراک کمی وجه نه ډیرو کمی وجه نه کنه د وړوکوالي نه هم هغه مسالې ذهني کمزوري وجه نه هغه مسالې په ماشومانو کې موجودي تر غټوالي پورې کنه نو دا مسالې ستاره او بل تاسو خبرو کو چې رسوم خلک به دې باندې پويږي په دې باندې بالکل هم خلک د دومره زیات نه دي خبر تیاره ده کوم نفسیاتي ناروغي دي انزایټي ډیس اورډر دی څه دي کنه ډېر قسم دي دغه او دغه انزایټي تاسو نوم واغستو او د دې ته ګوره کړئ سړی ځان خپل ټیسټ کول غواړي چې آیا ماته چې کم نه دغه مسله شته او کنيشته دا په انلاین مفت کیږي تاسو په ګوګل کې ورکې دغه نوم لیکه او بیا هغه نه پس تاسو دغه خپل ټیسټ کوی تاسو پته ولګي تاسو په کومه کچه پورې تاسو د ذهني فشار سره مخې تاسو نه ځنې پوښتنه کوي په انګریزي ژبه کې او هغه پوښتنه ځوابونه چې تاسو ورکوي چې کومه مسلې د ناغي سره تاسو خپل د انزایټي ټیسټ یا ازموینه یا امتحان چې کوم تاسو ټیسټونه ویغه تاسو په خپل ځان لکول شي دا غي نه پس ډاکټر له هم نو ډاکټر ته هم پکې تلو ضرورت نه که هم په داسې حال باندې راپورونه دي په پاکستان کې نفسیاتي ډاکټرانو کمې دي او بیا دا هم ویل کیږي چې په پړوان دي تللي هوادونو کې د هر لزرتنه پر سر یو نفسیاتي ډاکټر وینو هغه په پاکستان کې دغه کمی سره هم مخ دي لال مرجان صاحب تاسو مننه کو تاسو خپل رڼا واچول په دغه موضوع باندې ډېر ښه خاړه ته پکې تاسو پام راوګرځو علي مرجان صاحب در سره د ټانګ نه په خیر جوړ په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام وګفان بای ستړم سه ګلسم خورجه ستړم سه مننه سوال شغو شیو تاسو څنګه کار خوشی ده بالکل خان بای موضوع کوم خپل راکېسته ده موضوعونه خو تاسو مشته مزدار او ډیوال شه تاسو څه وایي ور باندې موږ ودا په وایي چې نن سبا مستی چې خلک پریشان شو وبخښئ چې شو مستی پریشان کل خلک مستی چې خلک پریشانی اخیستي دي شه تاسو نظر دی بل دا خبر ده چې یو دا پریشانی دی چې مخ سبا میلې و تماشې به
ملسونه به رګداګانې به دغه ته خلک دا سوچ یو چې دغه باندې خلک هغه سي ځینې مریض جوړ سي بل یو بل هغه سره کوي چې ما پلان کې نسته په دغه باندې به ځینې مریض جوړ سي دا خبره هم صحیح ده سیالي کول د یو بل سره سیالي کول دغه وکیل خان بای هغه ده ورسېدو په دې خبره هم په دغه هم یو فشار وي ګوره داسې وي چې دغه سره هم ذهني فشار چې په گاوند کې واده وشي پکې میخه لاله کړی وته وای چې زه پکې یو نیمه میخه لالم مطلب یو به سره کټي وي نه نو هغه دا هم فشار وي چې دغه یو نیمه میخه برابرول هغه هم یو لوی خبر وي وکیل خان بای دا خبره ده کنه جی چې موږ څه د موږ مخسه اولی موږ کلی چې پراته دا سه یو کلام ده نراوه چې کوم غربات او پکښ کوم سغه او پکښ نه دومره ځینی مریضانو پکښ نه څه شاو پکښ نه څه ولدا چې هغه نه وکنه پکښ چې ما دا پلان کې شان نه نو سبا خو دې ته هغه چې ما موټر نستا ما موټرسایکل نستا ما بنگلا نستا ما شبه د مار کنډیشن نستا ما پلان کې شان نستا ما په کوټه نستا مخه به هغه کوچه کټه کوټه به هغه دغه ته ځینی وس مریضان خلک جوړ شو خلک کښې دي کنه سمه ده دغه هم یو علت تاسو وای علي مرجان صاحب یو میله ختم سي وکیل خان بای کومه میله دا میله دغه په مخه ورسان کې د جاپا جامنه لکه صبر شاګور ورساله کالو کلندر ورساله سلام میله د لابل صحیح تاسو وای چې دغه میله بیا شروع شینده په لکی وروت کې به کم نه د والیبال گیم کې د ارمازیګر پاره کې 14 نو شو په لزګونو ولکان ځوان هلکان پکې او به خپل ژوند لا سور کنو ساغه دغه هم یره طرح هم موجود دي دا هم دغه یره طرح چې په ذهن کې وینو هغه هم ذهني فشار سبب جوړیږي وکیل خان بای میله ته ځکه نه دغه زړه په ثرا کوي کنه چې دا پکې کېږي په دماکاو پکې کېږي بل څه پکې کېږي دغه جب خلک پریشان دي کنه بالکل دا هم یو علت ده مننه کولی مرجان صاحب تاسو د ټلیفون کول نه یو جهان مننه تاسو وای چې میله او ټلی نشته او هغه کسی نشته کوم چې په خواوي او دا غیله وجه چې هم میلی دی غیله هم سوګزي نو په ذهن کې دا یره وچرته دماکا پکې ونه شي چرته پکې دا شي ونه شي او دا دغه تاسو مثال ورکو تاسو وای چې هغه شانتي جشنونه هغه شانتي خوشحالي نشته په خوا وختونه خولي تاسو وای دا علي مرجان صاحب تاسو یو مرکه ورو او مرکه د ډاکټر کامران خان دا ډاکټر کامران خان یو د ذهني ناروغو کارپوه دی ډاکټر دی او هغه دا هم وایي چې څنګه چې علي مرجان صاحب ذکر وکړو چې احساس کمتري یعنی یو انسان په چم کې یا په کلی کې یو تن واده وي یا هغه غټ کور جوړ کړی نو هغه بل تن وته هم هسیږي وي چې هغه هم وته وي چې ما هم دغه شانتي وي او هغه دومره وسو توان لري دغه سره انسان په احساس کمتري کې پریوزي چې سو کم نور ډاکټر کامران صاحب سوي راځي چې په شریکه ورو احساس کمتری چې دا همدم یو د نفسیاتو سره تړلې ده نو احساس کمتری خدا دی چې لکه ځان کمزور ګڼل او ځان چې نو تاسو ګڼل چې لکه ته د کار نه ته اسم نشي کولی دا هم په ډیپریشن علامات دي او د سوچ نه پیدا دي ځان ته کمزوري ویل په سوچ کې په خیال کې نه چې ځان ته د کمزوري وې نو خامخا به بیا ته چې کار را پاسې ته به د کار نه ته به هیڅ هم نشي کولی ځکه چې تا د مخکې نه وسله غورځولې ده د جنګ نه مخکې نو ته بیا مخکې مقابله نشي کولی او د دې په شا ډیپریشن پروت دی دا به د سر نه واله تر د خپو پورې د تپوسونه کول غواړي لکه د بچپن نه واله تر اوس حالاته پورې چې د بچپن څنګه تیر شوی دی د باندې څه تیر شو د حالاتو څنګه مقابله کړې ده د ته په خاندان کې دماغي بیماری شته نشته خاندانی باندې چلیږي د یو خاندان مسلې وي د پلار نه جیته د مور نه جیته داسې د مور اړخ د پلار اړخ نه دا په چلیږي داسې نو خو وجه اکثر ډیپریشن او وسره چې دی نو حالاتو باندې بل اکثر داسې واقعیت انسان تیر شوي چې دا دې ذکر ته هیڅ ته نه کوي هغه د په انکانشس میموري کې پرتی لکه د دماغ او د حصہ کې پرتی صرف د ته پتی چې یاره او دا شی په ما دا واقعیت په ما تیر شوي او د دې ذکر دا چاته کړی نو ځکه مسلې چې د بیمار نه روغاسي او دې د خپل خپل د ارسوي
نو دې به دې نیم څه چې 80% په دې ټیک شوي. موږ بعضې خبرې اکثر ډېر سیکرټ ساتو، لکه د راز خبرې. ټیک شوه، زه منم چې د هر چا د راز خبرې وي، خو کوم کس چې ډېر رازونه یږدي د وړو خبرو چې یاره نه دته مو وایه دته مو وایه، نو اخر چاته به وایي؟ دا دې ته وایي وینټیلیشن اف ایموشن. خپل جذبات روباسه. وینټیلیشن روشندان ته وایي. په کمره کې موږ روشندان ولې پرېږدو چې هوا ترې باروزي، ځکه هغې کې بیا توپ جوړېږي، څښاک دوی پکې جوړېږي، نو موږ په کمره کې روشندان ولګوو. دغه شان په انسان کې دننه یو ګیس جمع کېږي، ساه ډوبېږي د خیالاتو د جذباتو. نو د دې چې موږ اظهار نه کوو، نو دا موږ ځان سره زیاتې کوو. نو دې دپاره یار دوست رشته دار مور پلار رور خور دا ټول خدای پاک را لېږلي دي چې ته په دوی باندې اعتبار وکړه، ته دوی سره دا خبره شیر کړه، ته دوی دا خبره دوی ته وکړه، کېدای شي هغوی ته ټیک ټیک لارې وښیي. په دې چې ته په ځان تېری کمې پورې به تېری، نو دغه حل دی. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه د خبرونو لپاره په وایس اف امریکا ډیوه رادیو باور کوي. ډیوه په هر اهمه مسله رڼا اچوي، د افغانستان او پاکستان په اړه هر خبر ورکوي. پښتانه غواړي د خپل ژوند، امنیت، اقتصاد او صحت په اړه د نړۍ هر لوی خبر نه ځان خبر کړي. VOA ډیوه زیاده ډیوه پښتنو لپاره د خبرونو باوري سرچینه ده. VOA ډیوه. زه چې یوه ښځه یم. زما نوم طاهره دی او زه یو سماجي کارکونه یم. زما نوم شازي اورنګزیب خان دی او زه سیاست مدار یم. تعلیم زما حق دی. زم ګلان په کراچۍ کې اوسېږم او سبق هم په کراچۍ کې وایم. زما نوم کامله خان میا خیل دی. د خپل ژوند ټول مقصد می مېرمنو په سیاست کې اچولی دی. زما نوم ډاکټر زهره دی او زه هسپتال کې کار کوم. زه د خپلې خوښې د ژوند حقدار یم. زما نوم زهرا شاه دی. زه په کراچۍ کې د زنانو، د جنکو او د ماشومانو د تعلیم او حقونو لپاره هلې ځلې کوم. زه د نوې زمانې تکړه پښتنه یم. زه بیبي شیرینه یم. بیبي شیرینه خبرونه ده د واشنگټن ډي سي د سټوډیو څخه درته وړاندې کوو. تاسو سره نن موږ د ذهني ناروغۍ یا نفسیاتي ناروغۍ په اړه خبرونه موضوع ټاکلې ده
او د ځکه چې لسم اکتوبر په نړیواله کچه باندې د ذهني ناروغیو یا د صحت د ذهن د صحت لپاره نړیواله ورځ منځل کیږي د پوهه یا خلکو کې آگاهی پیدا کولو لپاره. نو غواړو چې خوندې را سره خبرونه کې ملګری سي او راته وایي چې کوم قسم ذهني ناروغي یا ذهني فشار سره دوی مخامخ دي، لکه څنګه چې وړاندې وړونه هم راغلي چې ټولنه کې څنګه چلند یو تن سره کیږي هغه هم په یو انسان کې ذهني ناروغي پیدا کوي او د ترڅنګ نور ډېر هم مشکلات کېدای شي. نو صحت شاشنۍ هم به ډېر مشکل ورته یو تنته. نو مېرمنې په کور کې لکه کورنۍ تشدد هم پدې کې یو حصہ دا چې مېرمنو ته ذهني ناروغي وجه کېدای شي. غواړو چې تاسو موږ سره خبرونه کې برخه واخلئ. ټلیفون شمیره 001 202 202 003. بالکل مېرمن راته ویلي چې ګوره چا باندې لوخي وینځل وته پراته نو لوخي چې وینځي نو هغه پرشر هو چاته جامې وینځل وي ځنې جنکه په کوم عمره کې واده شي وي هغه فشار په هم وي او بیا د خواخه او د سخر او د خپسخرګنې دا ډیماند هم وي چې دغه په کوم عمره کې دا تاسو هم کیږي چې دا ماشوم یا ماشومه خورانه غل منکر ملماله خورانه لکه دغه حساب سره دغه غوښتنه هم کیږي چې ماشومان هم شي. نو دغه رقم فشارونه هم په زنانه باندې یا که ماشومان لیټ شي نو بیا دا هم تاسو کیږي چې ماشومان ولنه کیږي یا دغه حساب سره بیا دغه پښتنې دي دغه هغه خبرې چې پاغي باندې خبرې په عامه ټولنه کې نه کیږي. بیا ور سره د یو زنانه کوم اولاد کیږي پای کې زیاتره جنکې پیدا کیږي نو هغه سره هم په هغه زنانه باندې ډیر زیات فشار راځي. هغه کسوروار بل کی کسه هم پوهان او ډاکټران وایي چې دغه کې دغه خزي هیڅ کسور نه وي دغه ټول د سړی سره تړلې وي ځکه چې دغه حساب سره هغه خو نور ساينسي خبرې کاغی ته زونه هغه موضوع بدلیږي خو بیا هم دغه خبرې وینو په دې باندې خبرې طریقې کې موږ تاسو ته راپورونه هم وړاندې کوو دغه سره سم بیا د سخر او د خواخي او د انګور او د درور او د درور او د لیور او د خزي چې کوم رښتې دي دغه رښتو ته وجه سمره فشار جوړي کورنۍ جګړې د نارینه په خارج کې مزدوري کول او دغه شانتي نور ډېر خبرې دي. ټلیفون پرې کوم څه نه امرین د ټانکسه جوړ په خیر امرین خوش تړې مسه. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. امرین مور خبرې کوم. جوړ په خیر څنګه تاسو؟ الحمدلله ډېر ښه. شا نو نن مو ډېر ښه موضوع روانه کړې ده د غواله سوسایډي ویرسي نفسیاتي ناروغي یا ذهني فشارونه. مننه. نو تاسو سوایز ټولنه کې شزي یا مېرمنې د نفسیاتي ناروغي ډېر زیات ښکار وي کنوي او بیا دا غوي خیال څنګه ساتل کېږي؟ صحیح خبره ده. بس دا ناروغي کومه ده چې بس چې تاسو بیا مو ویل بیا کله به موږ ته وایي تاسو نه دا کله بل ته وایي تاسو نه دل بس دا غلطي خبرې وکړه د ځین چې ناراضي چې دا سما کې ستاسو زه کدا و پښتو چې مېرمنې لکه نفسیاتي ناروغي یا ذهني ناروغي ته چې کله مېرمن یو ذهني ناروغي نو هغه ډاکټر ته بوتل کېږي کنه؟ ولې نه ډاکټر سره بیا خبرې کوو. ډاکټر سره به خبرې کوي. صحیح دا و امرین مور. هلو جی وایس او تاسو ما وړه مسایله ده پرون راغله د دنیا ته کنه. مبارک شه. مبارک. او سیوا خو امارته وشو نو تاسو په څنګه نوم کې خدای غواړم مو خو ګوره په ریډیو تاسو نه شویل چې سنوم پکې ده خو بیا هم دا څه ده چې تاسو سره کوم نوم پکې خدای غواړي پښتون نایله محمد پک دی کا هغه شاته مې आवाज وی چې نایله محمد نوم پک دی نو تاسو خپل خواخه د خیر خو کیسه دار چې تاسو کوم نوم خوښ کړی دی ولا کنه اړوان دي څخه ځین کوم نوم راځي الله مو خوشحال ساته الله مو آباد ساته
مننه تاسو سره تاسو خدای دغه ماشومه نکمل لوي کی دعا به تکو او دغه خپل نامه پکې ځکه چې پوهان وای مشران وای چې د نوم خاص اثر وي کله چې نوم مزیدار وي او د نوم دا هم ویل کیږي چې د نوم هم اثر وي نو ډیره مننه دي کو د امبرین مورجانی بیبي او ډیره مننه ټلیفون کولنه شاله نور خوره غلطه جوړ په خیر السلام علیکم ګلګل وکیل خان رو جنتا تا کلسم کا کرتا سپیشل سلام کوم شیلا نوریم د ټانګ نه دا وخت فیصله آباد جنگ نه سره پلاین کیم فیصله آباد سره تلې او فیصله آباد ته ته ویلی نه چې د کم اختر ته نه لاله موقع مې هم نکړه نیم دا بیا لوی اختر بیا پاتې شو او سراغلم تقریبا هفته مې کیږي چې تر راغلی یم خو بیا مې ان شاء الله سبا واپسی ده صحیح سه فیصله آباد کې خلک خوشاله دي کنه غیم د ذهني فشار سره دومره خوشاله دي ځم پکې خوشاله یم خلک خو پرې د ځم پکې خوشاله دومره کولای وطن دي چې څومره وای ها بجلی نزي د خاطر نه بجلی خو بل نزي بالکل نزي بجلی هر وخت دلته کې فیصل آباد کې کارخانه ډېرې زیاتې ځکه چې بجلی تمزین او بیا خو بل دغه کارخانه په ټاپه ودرېږي او دلته کې د سپورتس چې کوم شیزونه دی غزيات جوړيږي بیټونه بالونه دغه شانتي دستانه او پیزارونه یو خبره چې ډېر شیزونه د سپورتس د لوبو سره تړلي چې کوم شیزونه ویني ځکه خو دا راته چې خلک خوشاله دي د ټانک خلکو ته چې ګوري د ټانک او دلته کې چې خلکو ته ګوري نو دا خلک خوشاله دي ټانک کې خلک خوشاله دي نه دلته کې خلک ډیره خوشاله دي په دې خوشاله دي کنه تا ته وجه ښکاری ما ته وجه دا ښکاری کې کټان خلک ته ګور دومره زیاته پرده کوي کنه په کور کې بس بندي کړي جنہ کوي د دروازې گیټ ته د کور دروازې ته ناراضي کنه به چې راځي هغه په سرنګ پرنګ خبري هغه د دلاسه پریشانې دلته کې فیصله آباد کې ته ګور کوم خوتانی بار پارکونو ته جي کورازي وی پارکونو ته جي سحر چې مونږ کې بیا پارکونو ته یو ځل دو چکر لذي دومره خوشحالي ژوندۍ د دلته کې کنه او ټان کې خدا خوشحالي ژوندۍ نشته چا ټان کې پارکونه نشته نه ټانکی خو پارکونه شته دي خو د سینشته لکه څنګه چې دلته دي او ما ورته ویل چې عمران خان مو درته پاس کړی دي دومره خسته جوړوي دومره خسته تصویرونه مو باسل ویډیوګانې ما هم جوړې کړې ما د ټانکی جنکو ته ورکړم چې ګوره چې تاسو وایي چې شله ته فیصله آباد ته ځکه فیصله آباد خو یو د سکی سم وطن دی خسته وطن دی د ګلونو وطن دی دا خو د وطن دی د ګلونو وطن دی خو هغه خبره په هان وی چې هر چا خپل وطن کشمیر موږ خو چې ټانک بخولي خو خیر کیزدار چې ته ګور خپل سیمه ته خلک روح هڅه چې هغه هسيږي چې ټانک تراشي چکر لراشي تر هغه تاسو را پیسې خرج کړې په فیصل آباد کې دارته وایا د څه پښتنه لري چې ما خپل 6000 روپۍ تنخواه واخیستل چې کله زره راتلم کنه ما ته یقین کوم بانک کې اول تنخواه وخت نه بجې بانک ولا شو بیا تنخواه ما واخیستل بیا رااله اوس ما سره 3000 روپۍ پاتې دي ما ټول 1000 روپۍ تا ولا ګورم ګور د ټانک ته ټانک سیبتونه کینو خلک به ټانک ته درځي نه 1000 روپۍ چې لس قسم درشي نو چې پریږي سوره شو سوچ کوا ډېر زیاتې پیسې شو چې ولستانه درشي 1 لک او 1000 روپۍ شوي څنګه بالکل وکیل خان جان د کوګل پیسو نه یو شی نه د جوړ مدوري ورکوټي چې زنه اخیستې دي کنه پاره باندې ما دا ټول پیسې د سی واچولې چې پته نه راته نه ولګیدل چې دا ما رانا چې د دې کنه دا ما چې زنه کړې دي عمر زیاتې پیسې هیڅ قدر نشو پاتې صحیح پیسې پاتې نشوي او تاسو وایي دغه پیسو سره تاسو ځان له خوشاله واغسته او دغه خوشاله تاسو سره ذهني فشار هم کم شو ډیره مننه دي کو دلته یو رور پکې لیکلي وي سواد هم د جنت ټوټه ده نو سواد ته هم پکې چې چکر وخه دغه 1000 روپۍ دلته چې ته خرج کې کنه څنګه نه ان شاء الله زم بکنه کورمې ته بزم او سواد ته بزم د سیمو ته بزم خسته سیمو ته خلاص فرمایشونه هم رانه کوي کنه ها بالکل سم ده ډیره مننه دي کو شیلاوي به خوشاله اوسه ټلیفون کول نم یو جهان مننه او دغه شان ټلیفون کوي او تاسو وایي چې فیصل آباد ته راغلی فیصل آباد کې خلک خوشاله دي او د خلکو د خوشاله راس کوم تاسو خای نو هغه تاسو دا وایي چې پارکونه دي او دغه شانتي میلي دي او خوشاله دي او خلک زنانه هغه شانتي په کور کې کېد نه دي یعنی چې څنګه تاسو ټانګ مثال ورکو چې هغه زنانه غواړي بهر هم تي شي پارته هم تلی شي او دغه لوجه هغه د ذهن نه هم فشار کله چې یو انسان د یو ځنه بل ځای ته لړ شي ابو هوا هم بدل شي نو هغه سره هم د ذهن باندې چې کمپریشر وي فشار وي هغه هم وسره کمیږي رابل هغه وا خو ټلیفون لیکک شته سو بیا وش کې سلګي خورم ټلیفون لیکک شته سو دا اوس شپږمې را سره ملګری ده ستړی مسه شپږمې السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه تاسو په دې شای مننه شای ما پاکستان هم شوه خیلی له خیره سره بس تاسو غو غوستي چې تاسو باندې ذهني فشار ولې ما شکر الحمدلله بس ټول
ګرځي پارکوت پکې دي بازار پکې دي فکر دنه چا کار پکې دي هغه ته ان شاء الله تعالی نه لګي ولې چې کور کې دي خبرې پکې دي او بیا درنګا چې په کومه وخت واده سي بچي سنبالول او بل کور سوال شي هغه تشدد کول هغه باندې راځي چې خپل کور کې شکر الحمدلله چې په امن چې په صلات چې په دغه ځوان کې ری باغونه ته دا چې غربت خلکو کې غربت هم ډیر او غربت هم یو لوی علت دی تاسو وایي او ډیر غټ غوي ځکه دا غربت به څنګه ختمېږي د غربت دا مسله خو ختم شي تاسو په خیال سپوږمۍ به څنګه دا غربت دا مسله به څنګه وباسو چې د ذهني فشار د غربت د وجې راځي نو کدی وسره ودی و چې خانه د ټولو په دوری تیرې نه مشکور پاتې ودونه وشوشل نو متولې بیا د سره ځان سمای کوشش وکړه دا ځان کم نور کم و دا چې واده دې په ساده کې چې نو هم دوی نو دام د غربت ختمولای چې دا ختمولای چې خودي څنګه دا سره ځان سمولای چې د خپل غم د خپل مسکین د مور سره ځان سمولای سموي نو په تابان د خپل فشار راځي نو زوم بس نه دی پکار خپل سره ځان مسمول پکار دي بس خپل اسلام څومره پیدا کړی دا غوونه ځان ساتل پکار دي نو په دا باندې ځینې فشار هم پاتې صحیح خلک دې په دې کورو کې فلارو ورونه خوندې پېژنه نه بازار کې نه پېژي بل څه نه پېژي خاص کر کله کې ما ډېر لیدلې دي ولې نه پریدي دا راته لګوایا سپوږمۍ ولې نه پریږدي سوجي چې نه پریدي بار نو هغه په ځینې کې د خبرې نه کېږي ولې نه پریږدي سفر کوي په وخت وی دارنګ خبرې ما ډېر دلې دي چې میټینګ دې دا د وځي نه پریږدي صحیح دغه لوجه هم زنانه ډېر د فشار سره مخ وي کله چې یو زنانه بازار ته ځي سودا لزي او دغه شانتي او بلتن چې سره پاغه ته د خپل کور زنانه هغه ته خور ښکاری هغه ته مور ښکاری او ته خزخ ښکاری او ته لور ښکاری خو پر دې زنانه او ته په دغه رشتو کې وته یو رشته هم داسې نوي چې هغه ته خور پسترګو ګوریا دغه شانتي د بل چا د عزت پسترګ باندې وته هم وګورینو دغه مسلې هغه د وجه هم اکثر زنانه چې بهر ځین د فشار سره مخ وي څنګه او چې خان درنګ مې ډېر دلې دي چې بازار تلل چې غلط او صبوري درنګ ورانه دي چې غلط او صبوري نو به چې فلار د چې ته بازار ته هغه درنګ نه ته چې بهر په خپل لړ شي سپوږمۍ به ته وګوره تکړه جینې کنه ته چې په خپل لړ شي ته مونږ ته هغه د سترګو لیدل حال وای ته وکړه دغه چې بار زما د مسلې وي دغه مسلې ختم شي نو سپوږمۍ به کور نه چې څنګه په خوشاله زینو په خوشاله به کور ته راځي دغه راته وای خپل تجربه راته شریکې کا د څه مسلې وي چې زما بایجان ارسو په کور کې د کور نه وځي خامخا الکان دي غټ عمر سره الکان څه مشره غټ عمر سره چاته ګوري چاته خبرې کوي ځکه کوي نو ډېر ځان په کې لیدلې دي غټ عمر خلک دا خبرې شان چې نو عمر دا کومه مشره نو چې دا ورونه سمسي نو بیا به خلک شکونه کوي دا رنګ خبرې شان چې بل درته ګوري د تدخین نو کوم بس نه سم صحیح سم دا تاسو خبرې نه چول مونږ دا غستی شو تاسو وایي ک نور خلک وتا په سمسترګه یا دغه شانتي وګوري نو دغه شانتي زنانه به هم دغه فشار او دغه مسلونه به بیغموي مننه دي کو مننه خور وش کې سلګي خور بیا راغله دا جوړ په خیر ستړي مسه خوره په ټول جهان ګلان شي ټول جهان ګلان شي سما جانا د خور لاندې شي کوم السلام علیکم دغه لوجه هم ته ډیر باندې مسله به ډیر په ځین باندې بوج وی کنه ګوره دا چې کسنګه دغه شعر لوجه یادوم او دغه شان شعرونه هم سړی چې دا شعرونه د غم وینه غا دینه مور سټرس جوړیږي د خوشاله شعرونه وای خور خوشاله شعرونه نه چوري نه راځي څو کوشش کوم نه راځي را به خیر دی کوشش کوا بس داسې شعر وای کنه چې غره سر نه میرا ټوپ کو ځان می پندوس کو د یار جیب کې پرې وته ها یار جیب موجوده وای سم تاسو په موضوع خبرو کې دا مې زړه ټوک وکړه خیر موضوع به زه کوم سپوږمۍ خو خبره چې خاص وجه دا غو قربت هر څوک دا وایي پر موږ دومره پورونه باندې موږ به دا څنګه ادا کوو موږ کارونه نه سره رسېږي بس دا کوم څوک دا خبرې کوي ښه ته بل خاص وجه نشته
سم ده او چې د تاسو غوښتنه وکړه څه غوښتنه ده په تاسو کې په پیروز قانون راوړي دا ټاپ 10 پروګرام نه دی کنه ګوره ټاپ 10 پروګرامونو فرمایشونه ټاپ 10 کې کوي دا ورو به شیرینه ځکه تاسو وایم ها هغه پروګرام څه کوي په دې درته نه خو مونږ خو کیسه دا چې ټاپ 10 پروګرام کې تراشه ته پای کې فرمایشو کې نو بیا وروړو کنه دا خو ګوره به شیرینه نن په دې موضوع فون پورته کیږي نن دا وی صحیح او تاسو غاڼي د چا سندره غواړئ ته طاهر فیروز کوم یو سندره یو غاڼه دا د په زور ما ته خندي زما په دې شمال وهلې د خزان سمه ده صحیح ده مونږ به وګورو ښه چې طاهر فیروز نو سندره راشي بالکل به ټاپ 10 برخه جوړ ډیره مننه دي کو د ټلیفون کول نه خوشاله او سلوي خزه شي مننه خو د وخت راټول امتحان مننه ډیره مننه او اوس بلور شو بل راپور ته او راپور هم مرکه ده د ډاکټر کامران خان صاحب سره ډاکټر کامران خان خزي هغه خزي چې دا هغه زنانه هغه چې دا غوي خاوندان هغه بهر هوادونو کې وي هغه د کوم رقم فشار نتیریږي خول یوریدون کې در سره فکر کوم شیرین کاکړ خور د مسلم باغ سره جوړ په خیر ستړي مسه خوري هالو سلام خور هالو کلسم کاکړ تاسو او تلفان روزان تاسو سلام کوم وعلیکم السلام څنګه کلسم شه زه شایم تاسو شای خور او څنګه څنګه نو تلفان روزان ته څنګه زخیمه خور می ته خیر طبيعت ته خدای روغ جوړ خوشاله سهار دې څنګه پیل کړل دي بس نو راپورټ سم تاسو ډول موضوع نه دی اورېدل ما چې فون وکړ صحیح موضوع نه دا اورېدل ښه موضوع به کل سمو وي کنه نن په نړۍ کې د ځینې ناروغیو د په لپاره نړیواله ورځ منځل کېږي نو په دې لړ موضوع مشتاقله ده او تاسو درته وایي چې په سیمه کې په شوزو کې تاسو ځینې ناروغي ونی نو بیماری خنسته دلته اصاب دي ځینې ناروغي راسره خور ټلیفون لکه شته سو نو راپور ته بولارسو وړاندې سکم تاسو ویلې ولا بالکل د ډاکټر کرامان صاحب سره هم نور خبره هغه زنانه چې دا غوي خاوندان په خارج کې وي مزدوري کوي او سعودي او دوبۍ ته غوښتي نه درو کال نه کوم ویزن یا 2 کال نه دغه زنانه د کوم حالاتو نتیریږي او دغه بیا چې کوم ذهني فشار وي د دې حل څه دی د ډاکټر کامران خان نه زموږ همکار ارباب محمود علي صاحب پوښتنه کلو کې زیاتره چې دینو ماشومان غني په کور کې ټول ذمہواری په موري لارې اکثر چې دینو مزدوري په تبارو دي اوس چې دینو نن سبا مزدوري په پاکستان کې ملاویږي نو اکثر په گزارم نه کیږي خاص کر د کلو او د غرونو خلک دا اکثر چې دینو مزدورو په سلاټ شي سعودي عرب ته دوبۍ ته ملیشیا ته فلیپاین ته یو ځای بل ځای او اکثر چې دینو په کلونو باري نو دلته شاته یوې خزي او وترې کم از کم 3-5 واړي ټول ذمہواری په دغه خزا ده داغه خزي ذمہواری نور چې ده خرخواخي مور او پلار نور روله خويندې هغه ذمہواری دي او د دې ماشومان دي او ریسرچ دا وایي چې د کمی خزي د دریونه زیات واړي او د غوي عمرونه د لاسو کالو نخکتي یعنی د خصماني لاندې وي او دغه خزي تر امداد نکېږي نو دغه خزه به خامخا دماغي نه جوړه کیږي لکه ډیپریشن بس چې ډیپریشن دی ته او شو نو د دینه به ماشومان ټول ګډوډ شي ماشومان به په ډیران لوبې کوي دا به په خیال نساتي کله به څوک به دوکه کوي نو هغه ماشومانو پرورش سمونه شي په کور کې جګړې ډیری شي ځکه چې په کور کې یو د ډیپریشن بیماری نو خپګان ډیری ځکه په رښتو باندې اثر ورځيږي په وړه خبره ولا کار ورځي بیا چې دینو داغه نه اکثر شر جوړ شي خاوند په دوبۍ سعودي عرب کې ناشتي خور او یا چې دینو مور او پلار او تفونو کې چې خزه د راشه دلته شور جوړ کړي دي نو خاوند دوبۍ یا د سعودي نه خزه په تفونو کې کنزل وینا او تو کې چې ته سمېږي او خونه او دا مسلې مونږ ته ډېر زیات راځي ځکه ولزه لګ اهمیت زیات ورکوم زنانه چې کمی راځي تاسو خاوند کم ځای دی په سعودي کې دی نو زما تاسو سيزي چې موږ ځان له روزي پیدا کو خو دلته بیا نورې مسلې جوړيږي
ته د کور آبادولو لپاره خو دلته چې دی نو کور د شاته نواريږي نو ځکه وایم چې صرف مال دولت نه دی چې هغه موږ ډیر کو نو زما کور به خوشاله شي نه جنا په کور کې نور ډیر ذمہواري دي چې هغه موږ سره ورسو نو زموږ کور به کوري او د مشر کشر ادب د پلار او مور عزت کول دا مونږ ته مشرانو خولي دي دا مونږ ته اسلام موي او په هر مذهب کې نو خیال ساتي د کشرانو خپل عزت ته راغونکو ون په ټول ملک به امن نو ټول ارسه د کور نه شروع کیږي په کور کې امن جوړ کې چې ټول کور ټول وطن امن زما دا پوخ یقینو چې په ازادۍ او مرکبه ځانته یو لار خوخم ما ته پته وا چې که ځان د یو نه بیلوم نو بلبا لازمن خوخم که بل څوک کوي او کنا صحیح کار صحیح د هر انسان ژوند باید د بل لپاره یو مثال جوړ شي د هر عمل یو عکس العمل ضروری د انسان لاس ته هغه سرازي چې صحیح کړي تاسو هم بدلون راوستئ شئ تاسو هم بدلون راوستئ شئ تاسو هم بدلون راوستئ شئ دا ټول په یو وخت کې عادي خلک وو خو د نورو په ژوند کې یو لوی بدلون راوسته که هغه وړوکی وي او که غټ تاسو هم دغه بدلون راوستلی شئ بیبي شیرینه د هفتې و ورځې د پاکستان په وخت د سهار 8:30 نه تر د 8:30 بجو پورې کتلې او اوریدلې شي بشیرینه خبرونه ده تاسو وړاندې د ډاکټر صاحب خبرې واورېدې هم د میرمنو د ژوند سره تړلې وي چې څنګه په کور کې یو میرمن چې خاوند د روزي ګټلو لپاره بل هوا ته تللې هغه سره په کور کې سهم یو شمیر مشکلات سره مخ خو بیا بیرته د ذهني فشار سره هم یو شمیر ستونزې لري او بیا د ماشومان ذکر چې که خیال نه ساتي نو هم ځکه چې هغه میرمن خپل ناروغه ده ځنی ناروغه ده نو ځکه نه د ماشومانو خیال سم ساتي سي نه د کورنۍ سم خیال ساتي سي نو که یو میرمن ټکی شي جوړي په صحت باندې هم ځنی ناروغي هم نه لري نو هر سبا کور به هم ټکی او ټول مشکلات به هم نه نو غواړو چې خويندې راسي او په خبرونه کې برخه واخلي را سره چې په دې لړ کې دوی څه نظر لري که پیغامونه تراشو تر څو چې موږ سره خويندې ملګری کیږي د فیسبوک چې کوم پیغامونه دی هغه د پروګرام برخه جوړ کونو واجد او رغزه صاحب سلامونه را لګري دي ټولو پښتنو ته محمد رمضان دوتانی صاحب هم سلامونه را لګري دي او وی دا مې دویم ځل چې پیغام در لېجمه د پیغام کولم کوو شو چې وی وایو او زما پیغام تاسو ولې نه وای نو تاسو پیغام راغلی او مونږ ویلې دغه شنتاج خان صاحب د مومند جنسین پیغام را لګری دی او سلامونه را لګری دي حبیب صاحب هم سلامونه را لګری دي او وی د خندا سلتی پر اتاو کې کنه نو یوټیوب کې څنګه میرا اوسه لگا ورور مې ابراهیم دلسوز د سلامونه احترامات ابراهیم دلسوز هم د خپل خوست څخه ځازه میدان ولسواله څخه او وی چې سلامونه را لګری دي خو کلن پیغام را ترولې کنه تاسو پیغام به مونږ ویلی شو دي کې اوس پورا پیغام تاسو نه کولاوي ګوره تاسو په موضوع باندې هم خبرې اترې کړې دي خو دلسوز صاحب کلیم الله صاحب د ډب خان حسین پیغام را لګل د سلامونه دي صرف او دغه شانتي شاه وزیر رحماني شاه وزیر دی आवाज نشته نو आवाज وګورم چې आवाज واقعي نشته که څنګه سلامونه را لګل دي خو کلن پیغام راته ولګل تاسو आवाज خوشته موبایل کې د فرق دی ضرور ته په موبایل چاته وقایا کنه تم ذهني فشار دی غوړي پرنس اساق جیلی کله دغه شانتي مهرجان اخلاقی دی خپل نمبر را لګل دی خاصه رو دې لګم غوړي پسې ګرځیدو چې تورا نمبر کله را لګي مهرجان صاحب فضل محمد صاحب دی ویزه صحیح جان د کله سیف الله فضل محمد صاحب ویزه صحیح جان یم د کله سیف الله سره سلامونه مننه یا حد کړه لیلا مروت وی چې سلامونه دي خاص وعلیکم سلام مننه ټلیفون بری کوڅه نشته ګل مینا چک زه خوره کله عبد الله څخه جوړ په خیر خور ستړي مسه خیر اوسه کلثوم خورجاني تاسو وسیم خان ګورجانه تاسو څوار ستنیمه شو ان څنګه شي شوړي خیر بالکل وعلیکم سلام همکاران مشه دي سر همکاران خو به له خیره سره بس وخت تیریږي چې د سنا جوړه کېدو خبر لانه دی راغلی نو قدرت ښکاری جی ګلمینی بیبي
ته ولې غلی شوې ولې ته ټلیفون کې څه مسله ده ګوره دا څه ګڼې ذهني فشار ذهني مسله داسې څه خبره چې ته به غواړې چې هغې باندې موږ سره خبرې اترې وکړې نن دا ورځ لمانځلې کېږي په ګرده نړۍ کې او په دې کې په خصوصي توګه دغه شانتي د 10 کال نه واخلې د 19 کالو پورې چې کوم ماشومان دي ځوانان دي چې بالغېدو ته داخليږي یا هغوی ته پکې توجه ورکړي کېږي او دا د یو کام اساسي بللی کېږي او نه غواړي چې دغه اساسي په افت کې بدلی شي یعنی افت الله غي چې د ذهني فشار وي مسلې وي او ذهني د ذهن فشار لوجه بیا خلک غلطه فیصله هم کوي نه غواړي چې دغه رقم د ذهني فشار د یو کام لپاره افت جوړ شي غواړي چې دا یو اساسه جوړ شي ځوانان په خصوصي توګه نو تاسو څنګه سوای سبا ویل غواړي ته په خپل والا چې ځینې فشار خو د ډېر څه دي هر کوم چې ډېر سره وایي دا غالي غټ کورونه سره راګرځي تعلیمونه چې صفایان چې هر کور خرچي نو ځینې فشار به څنګه نه وي په تل خانه چې دا غټ کورونه سره ګرځي تاسو وایي چې غټ کورونه سمبالول او د غټ کورونه صفایي کول هغه ته په خپل ځاني چې سار را پاسې ته څه غنې چې کم کار راته ګران دي کاش دا کار نه وي نو بس خبره وي اسې دا راته وایي چې نن په کور کارونو کې دا کار نه وي ولې نو چې خانه زه وایم کارونه را باندې دي چې سره اکسینم مسار وختي بس کوشش کوم چې وختي خپل کار وکم وختي ګوره وختي چې دا پروګرام ختمېده دا لومبنه برخه نیم ساعت ختمېده هغه کې د پروډوسر سره موسیقي ولګوله او هغه کې یو پلار وای خپل لور ته وی I believe the light on you will shine forever او زه یقین لرم چې پتا باندې چې کمرانه ده زما د سوري رڼا ده یا زما کمرانه ده به همیشه تر لپاره ځلیږي او بلیږي نو په دغه کې دغه فشار دغه مسلې ختمولو کې ستا کور والا ستا پلار ستارونه خويندې مشران ته چې ته یوازې او کارونه ډیر دي سمرسته سره کوي خامخا دیم زنه هم دا چې بس چې را د موټر سپاکه زوی دې دانی یو مېنا وای نزور ولا ساته سر نس کېدل دا موټر به خو هغه رقم سفاره ساتي ګوټو نور پالش کوم نو چې کولای هغه رقم وردیان انسان دې سر مصروف وخت چې بای چې کړه کور نو دې رسول دغه ټاټ کورونه ډیر سره ګران نه دا راته وسوای زه پښتنه کوم دا یو ذاتی پښتنه کته جواب نه راکول غواړم تاسو سره پوره حق ته دغه ازادي لري ته واده شوی یو کورتال ته خپل سرګنې کوي کدا څنګه یا د پلار کور ته خدا پلار کور کې خو د لور مزي وي خو کم نه خو پکې دا خبر سپین باز ګرځي لورو ولې نه ته سوي پلار مني پکېږو ځان له خوشحالي لپاره کله ماجګر زو سره یو ځای سملګری زه خوشو دي خوشاله پلارګنې پلار په کوڅه کې مخپای د سوز لپاره مونږ دې فشار ډیر وي ماشومان جوړي نه تا چې کوم خبرې وکړې دا بل چا خبرې وکړې تا چې بوټان پاکول او موټر وینځل او دا چې کم نه دا موټر خو لکه دغه د موټر ارسه تاسو موټر وای دا سه موټر سیده بس وی څه شي ګاډي وی عام څه شي موټر تاسو ته وای د کار ګاډي پینځه کسه چې پکې راځي پینځه کسه چې پکې راځي کاغه تلس کسان چې پکې راځي او کنه هغه دویش چې پکې راځي یا پینځه کسه چې پکې راځي خا موټر هغه تاسو وای صحیح هغه تاسو پته پاکه او ته غواړئ چې دا موټر پاکول پکې نه ویني تا برواز نورم خپل تیر دا څه یا وکیل خان بس خپل کار ډیر ساتي د چې ناسه ما باندې بوج راځي چې څونه کول ما خپل ځان خپل زه چې ناس ما ډیر خپای هغه کوم ملمسیاري دې کړلې مې بس لاس مې نه درېږي او ته سکول ته ځې یا سکول ته نه ځم سکول ماته ویلې سم چې ماته پوه دی ویلې دا خواهش دي نشته چې ستا ملګری ستا هم عمر ستا چې عمر چې کم برابر جنکې وي هغه سکولونو ته ځي ته غواړې چې ته هم سکول ته لاړ شې دا خواهش لري او دغه له وجې تا سره کم احساس کمتري یا داسې کومه خبره ذهن ته راځي چې کاش ما هم سبق ویلې وي ولې وتی خانه ډېر ارمان مې دی هر څوک د خپل د ځان لپاره کرونا کې اوسېدل غواړي څنګه ارمان دي چې خپل تعلیم سره پوره کړم نو دا ته وایم دغه چې هم سبقان راته وایي هغه د پلان ډېر مصروف دي ډېر مصروف دي پلار دې مصروف دي نه نو پلار دې مصروف دي نو ګوره دا خو تبه دا به تبه دې تکانه کې سبق مصروف هغه دی سبق ته نه وي سوچ کوا پکار دې ته مصروف وي تا چې کم نه بیا دی چې زما نور کارونه ډېر زیات دي او سبق ټایم را سره نشته وخت را سره نشته نو مصروف دې پلار دې سبق ته نه وي نه څه ته څه غني زما سره مصروف وي بس ته
سمه ده. ډیره مننه دي کو خوشاله اوسئ او ډیره مننه دي کو ګلمنی وي تاسو د مسلم باغ نه کوم ځای نه ټلیفون کړو؟ د کله عبد الله نه ټلیفون کړو. ډیره مننه دي کو. اوس کائنات خان کائنات سره په خیر خور. السلام علیکم کلثوم واجی تاسو سلام کوم او کې خان واجی سلام کوم کائنات خان کائنات ته خبره مې سره. وعلیکم السلام. دا تار وخت څخه خوشاله خور. نه تاسو په کار دی لاول خو یریدم چې یعنی خو کې فعالیت نشي چې نو اواز کې او چې تاسو چې کائنات دی لاغه چې سره جل چې په خپل کې هغه څه خندا. ها صحیح وای. په موضوع بس ته تکړه جنې او اکثر په پروګرامونو کې ټلیفون کې په موضوع خبرې اترې کې زموږ د نور بي شیرینو په شانت نن براته سره شریکه صبر سره وای. من لکه تاسو ته موضوع وای او زه اوس د کیسه نه راغلم کار نو موضوع د څنګه دا اورېدل موضوع نه دا ورته شه ځینې ناروغیو په اړه باندې خبرې اترې کوو. نن د ځینې ناروغیو د پوهه لپاره نړیواله ورځ لمانځل کیږي. تاسو څه ګڼئ په کوم څه تاسو د عمر انجونه دی هغوی کې ځینې ناروغي یا ځینې د کم ځینې فشار سره مخ دي؟ دا چې خو ډېری جنکې شته او زموږ په خپل کور کې هم دا چې جنکې شته زما تر لوریان دي او شران خځې دي او نورم ګاونډیانو کورونه کې یو بل ځای کې موږ وینو دا چې ډېری جنکې وي چې دا چې پریشانې ذهني بیماري سره مخ وي. خاص کر هغه خځې چې کورونه کې ورسره لږ خواخې او سخر جګړې وي باندې سختي راځي هغه خځې زیاتې وي او نور واړه ماشومان وي د خځو کورونه کې خاوند سره خچل نه کوي نو هغه دې ستونزو سره مخ خو دې ته وایي د ذهني بیماریو باندې اخته خاص کر زموږ کائنات خو نه جی انجینو لکه کم تاسو د عمر انجینو سره دی هغه سپیسیفیک دغه ایج ګروپ سره دی چې سکولونو ته ځي یا د کم قسم فشار سره مخ کم ډول ځاني پریشانانی ورته ماجي زمونږ عمر چې کوم چې نه کوي خو نوري بس خاص پریشانی او فشار سره مخ نه وي مخکې چې بده دا ویل چې بار کې مونږ چې سکول ته څنګه ولکې دا خبره یا بار کې راته خبره کیږي هغه خبره خو اوس نشته دي الحمدلله خبره ټول ختم شوې دي او کومې جنکې چې کورونو کې هغه پلرونه چې په زمانو باندې سبقونه وایي او پلوریانو باندې نه وایي هغه جنکې د اصلي د دې بیماری او ستونزې پریشانی سره مخ دي نو چې دی وایي چې جنکې خود د پردي کور دا ټول دې به هم سره وي د مورزو چې بل کو ته لاړ شي هغه په سکار نه کوي او نو کوي نه کوي نو بیا دی ودی سبب وایي د خپل انسان عزت ولې خراب کوم په دې کې زما عزت خرابېږي چې زما لور سکول ته ځي زما لور بهر وځي خدا هم چې خبره ده په دې کې نه د پلار عزت خرابېږي پلار باندې اولاد یو شانت کې دی هغه کلور د کزوی دی فکر نه چې دا کیو کې نو دې لږه جنکې ډېر ستونزې سره مخ دي هغه جنکې غریب کورونو کې به کارونه نشي کولای نو په پلار او بوجوي نو ځان د پاره سنش کولای بیا هیڅ نشي ویلای نه مخته شي نه څه شي نو فکر نه چې په دې کې فرق وشي جنکې د ستونزې سره مخ شي دې لږه دې جنکې د ستونزې سره مخ دي خپل هم او لیدل چې مور پلار په ورونو او په الکوانو انجونو کې فرق کوي هم بیا انجونو ډیر زیات په ځنی لکه ورته مشکلات وي بیا ګلفام پورا کوم باندې دا خبره هم ده سمه ده دا موږ کوم جنکې کوم تاسو وای خور و بخښي دا خبره ده چې دا زمونږ کم عمر جنکې چې مشرانو سره توجيږي یا په ډېر ولور باندې ترسيږي کنه چې پلان په پیسې اخلي د دې لوجم ډېر جنکې د ستونزې سره مخ دي او دې لوجم ډېر پریشان جنکې پلان په پیسې واخلي خو اولاد په سوچ نه کوي دې ټیم کې هغه دې په ډېر پیسو باندې خرڅ کوي په دې لوجم ډېر پریشانې جنکو ته صحیح سمدا مننه خو ټول مننه خوشاله اوسئ په موضوع خبرو کول نه یو جهان مننه ګلفام خور ستړي مشه بخیر راغله السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام نه ځوانه مشه تاسو څنګه ګلسان یو راځي سمو وای مو پر شابه ټلیفون کوستاو شي لا نور نه راځو سمو وای ما زرا کړلا چیرې سره جنگ وکړو ګلسان نه تاسو موضوع باندې په خپل وایي تراته دا وایي ستاسو خور چې واده شي و تا ګور تاسو مثال لیکنه اته وی چې هغه لاست یو خبرې نه کوي نو هغه ډاکټر لبیا بوتلې و
هغه مو پیرنګار ډاکټر لا بوالي ډاکټر مشتاق الحق لکنه دا څه ډاکټر دی او مسله عمو دا څه مسله و دماغ او مسله وزنی راروغه ګور نن موږ په دې موضوع باندې خبرې کوو کنه ګل پام او نو دغه ګور نه دماغ او مسله وته تلفن لیک شده زینب خورده کرمیزه خراغله ده جور په خیر خور ستړی مسه علیکم وعلیکم السلام تاسو دوار ته سلام کوم تاسو ښه مشیو مننه وعلیکم سلام تاسو ښه زه شم و زم خیمه له خیر سره خور تاسو خیر د الله تعالی نه غواړو فکر کو چې روغ جوړ به تاسو سره خبرې اترې کو بیا تاسو یو راپور ته هم بوزونو تاسو راته په موضوع باندې سوې زینب تاواز ماتیږي خور صحیح شو आवाज دې که شانته ده دا سې لکه بس نه پويګو به تاسو خبرې وکې زینب ولاړه صدیقار مانی راغله ده بیا راپور وړاندې کو صدیقه خوش جوړ په خیر السلام علیکم ګلګلان کارانو وعلیکم سلام السلام علیکم ګلګلان کارانو وعلیکم السلام ګلګل اوریدونکو خو څنګه چې د فتره کې د قدر چې د کتابشنې انجینری مخکې چې ها ډېر ښه نو سبا په موضوع باندې وزده حسن نه پاس وی بس د درې پیری کوم ته که څلورم ځله تاسو کې دي چې کورسۍ نه پریوزو نو ټیک ټاک له خیره سره ستا خیر د الله تعالی نه غواړو تراته وایا صدیقي وی لا ټلیفون لیک شته سو ها صحیح ده نو ډیره مننه کو بوزو به تاسو د مشال ریډیو هغه راپور تا او هغه راپور چې یو د مشال ریډیو د راپورونو یو سلسله چې پاره کې په وخت د کلونو وړاندې یا سو کال وړاندې کم چې د ترهګرۍ پیښې شوې د پښتنو سیمو باندې او د هغه اغیز او د هغه لوجه خلک د سره کم ذهني فشار سره مخ دي خلک سوي دغه شانتي او پیښه سو کال وړاندې د خیبر پختونخوا په لکی مروت کې شوی و چې پاره کې د لکی مروت کې د والیبال په یو ګراوند کې 14 شوی و پاره کې غنښ مې ځوان هلکان او دغه شانتي چا چې لوبه کول او دغه شانتي سوچ تماشې لپاره راغلی وجل شوی او جوبل شوی دغه پیښه گواهان یا سترګو لیدل حال به مونږ ته دغه سیمه حال خلک په دغه راپور کې وای د مشال ریډیو خبريال ته ویل دي فامیر ساحل ته دغه تفصیلی راپور تاسو پام راګرځو محمد حیات د لوبې لیدو ته ناست و چې پیښه وشوه په د لوبغالي سره نږدې کوټه کې ناسته سره دا خو مې ځکه نیولی چې دا تاسې وګورو که نه چې دغه کیل موږ کولی دغه شی موږ بال چې و دا تکلیف موږ ته راغلی هر مازدیګر به دونه مزدار کیل کې دا یا د والیبال به کې دا د افغانکي به ورته ناست د ماشومان به ډېر زیات و بل چې به داسې کیل ونه واړه به دا ته راتلل مازدیګر چوک به کیل ته کتل چا به والیبال کولی چوک به داسې تماشې ولو 300 کسان به وله داسې کسان به وو دلته بېهوش و چې د خالي ګاډی مې ولیده چې ګاډی راغله دا اواز یې وکړ ګیرې چې ور ولګولې چې ټرن دا اواز مې واورېده نور مې بیا وکړه اواز اورېدل نه ده بیا خو کمرې لاندې وځي کمرې لاندې پاس کمره باندې راغلی وه بیا د نور بنیادمانو که نه دغه بیا روباسله زه خو خپله بیا نسلی وتی بیا لاړو جي لکي ته لکي نه بیا بندو ته بند نه پېښور ته ما خپله تربورونه 2 کسان وو نور مې د کلیوال عزیزان ګاونډان مو وو په پاکستان کې د وسلوالۍ له پیل راهیسې په قبایلي سیمو او د خیبر پښتونخوا په ځینو برخو کې ولسونو ځینو قبیلو او د ځینو کلیو اوسیدونکو امن لښکرونه جوړ کړل چې په خپلو سیمو کې امنیت ټینګ وساتي وسلوالو په څه د پاسه یوه لسیزه کې په هدفي بریدونو او چاودنو کې د بیلابیلو سیمو د امن لښکرو ګڼ مشران او غړي په نښه کړي د 2010 زیږیز کال د جنورۍ پر لومړۍ له چوونکو موادو په ډک ګاډي کې سپور بریدګر
په چټکۍ د والیبال میدان ته ورغی او په منځ کې یې چاودنه وکړه. په دې برید کې له 120 څخه زیات کسان ووژل او د شاه حسن له 200 څخه زیات کسان ژوبل شول. دا په لکي مروت کې تر ټولو او د پاکستان یو له خونړیو بریدونو څخه و چې ذمواري یې وسلوالو طالبانو ومنله. تر پیښې موده مخکې د کلي مشرانو او اوسیدونکو تر یوې جرګې وروسته د وسلوالو طالبانو د فعالیتونو د مخنیوي په موخه یو لښکر جوړ کړی و چې پکې د شاه حسن خېلو د ټولو کورونو ځوانان شامل ول. د خان بیګم خاوند له پېښور سره نږدې کار کاوه. دی به څه موده وروسته کلي ته ستنېده او د والیبال لوبغاړی و. خان بیګم وایي کله به چې د کلي ځوانان د پیرې لپاره وتل او یا په لښکر تلل نو دی به خپل خاوند په کور کې پټاوه خو له والیباله یې نشو ګرځولی. دلته ما سره کانې کښې که نه ده به موږ کانې ګېډۍ راوړه عامه په ګډه وکښه مازدیګر بیا دا یې دو ته وریجې واخیستې ویې له مور ته ور بیا به یې ګډه چیرته هغه چې پلیټ چې ته واچوي بیا به یې وخورو. بیا ما ورته هغه کړې دو ته لفافې هغه خلاصې کړې بیا تره دغسې لوګار وسله ما دو واخیسته هغه غوندې چې غا ولګېده. بیا ما ورته ویل بس دي چې دا یې زغه وایي روغه خو دا به وخته موږ ته رسېدله خو دا اوس نسته ده. لوبه یې کوله که ویله زه خو ډېر شوقین دا خو به بل جي ته پسې تللی موږ به نه پرېږدوله خو دا به خامخا تللی وایي چې ما ته ډېر خوند راکوي والیبال شوقین به کا کولی به موږ په ګران ډېر وو سیخ په راتلی چې ښه بد به کېده دا به بیا نه تله موږ به نه پرېږدولی طالبانو پسې تله خلک بیا دا ما کوټې چې پټ کړی وم هلته به نه جا نور به جي. عمران الله هم پر هغه ورځ د لوبې نندارې ته تللی و. زه دلته ناست و خو الله پاک زه بچ کړل او ما دوه ورونه او والد صاحب مې په چې شهید سو یو کم ورور مې و وړوکی هغه په چې زخمي و جي نو هغه نه بعد موږ په هغه تلاش چې لګیا و هغه خپل ځکه چې 120-140 کسان دا شهیدان و او 200 کسان دا زخمیان و ټول هر طرف ته دا غم و غوغا و زنانه هر چوک په جړا باندې و چاته هیڅ اندازه نه کېدله خپل هر چا هغه غوښتل زخمیان غوښتل او شهیدان یې غوښتله نو هلته بیا موږ 12-14 سړي موږ مالې چې د اتنو کورو چې لاړ بل کوس مې یو ورور زوی و چیړی وای زڼی و کاله دوه و بل مې ورور زوی زڼی و 4-5 کالو بل مې ورور زوی زڼی و 4-5 کالو څلور یې ما ولسله 4 داسله 3 مې ورونه سله 4 مې کېږ که 2 مې زمنه یو مې میړه چې 5 نغینده ما کېده که نه 5 چې ما ته یې کېو به چې ښه ورکه بیا کاره پیدا پاته سه ونه په خپل مې وکیل یې وپوښتله بیا دا ماله چې دا کورونه دا پراته دي یې کېو ده پلارګنۍ مې یې کېو ده در ما نه ګرده ده دا کورو چې مې یو مې هغه و لیوره زوی و بل مې لیوره زوی و دا 3 و دا چې د ښځو ما سره غږېده دغه مې تر بره ښځه ده سکنۍ ما پلاره دې پلار سره ونه و سخرانې هغو زامن و موږ ته څه پته نه کېده لوڼه موږ چیغې بیغې پړې چې کوی سارې سلو مثال ناستې وو امرایل سره کوي موږ چیغې کو پرتې یو سبا ور یو بل راځي چې څوک کلي چې زمدي دي څوک یې وړي دي څوک زمدي دي راتله ویله چې څوک نسته موږ ته چې موږ هېڅ پته نسته موږ زمن نسته ویل خدای به یې راولي دا خدای په 3 ورځې موږ په خدای بیرو تېرې کړې نه وه سبا وي کېده ستر سار ته 2 یې ورته راوړه 3 مې نر ته راوړه 3 ته موږ 8 ورځې پېښور ته ایله ورته رابایله پېښور باندې پېښور موږ پته ولګېده اتم چلرمه 5مه ورځ موږ ښځې بیا زیارتو ته چې بیا زه نه لاړم کار نسله کله پرته وه ځکه چې خورې چې 8 ورځې نه خو په چش پشورې دو لاړې بیا چې دو لاړې بیا ویله چې دا خو شیربهادر نام په لیکلی ده په مخه دا خو هغه دوره قدر غوښې بچری ښخ کړی چېرته دوره قدر 40 بعد بیا چې زه ووتم چې داسې د په وطن دا لیلوګه ته ډېر وشو چې ما څه پام به در رسي بیا دوره قدر غوښه موندلې وه بیا چې هغه غوښه مې معلومه کړه غوښې سره د چې خپل نام و دوره پیسو چرمه غوښه بیا غوښې باندې معلوم کړي دا خو ایستله زه د نو موږ موندلی نه ده نور یې ورته راوړه نو که ډېر خوږ وه که لږ و که نه د اوږمې په شانه وه پیاسې ورسره ایښې وه وجې دا دوره ټکې وه وجې دا چرمنې دا سر یې کوبه یې واړه خرابه وه خالي مخ تخته یې پوښلې وه بیا هغې چې چلمولی وه بخملو کنجر چې یې پټ کړی وړوکی کم زوی مې و 1 کال ستر سلی وه بیا چې یې پټ کړی و بیا سباوري و بیا لمر داسې په کوټو خړولې ته خو یخ و زمی وه بیا زه پرته و بیا دا ته د یو څه جڼ و د غوندې وړوککی یې کوښلی بیا ورته چې زلولي خان مور ته ورته یې بلې واضح وه زلولي خان مور ته ورته چې زه زلولي خان دیدن ته درسه
بیا یو کې ته پښې بله بیا لون ورته وایي دي باټې پښو که مر وایي زوی رکبرۍ مې پورې ورې لوګی وزې پښو تلې مې ورکړی زه پښې بله جما سړی مځکې زه خوښی بیا یخ ته ورغله بیا غږ ورته وکړه وایي ترور قریژه ورته وکړه وایي ترور ما نه وایي زه خو به زرولي خان دیدن کو ما پرېږدوم لا تا دې خدای راولی بیا داسې ورګډه سره ګله دا دوره شپه نیمه شپه تېره زه زوی باندې خدای بند کړی و کوټې چې پرته یې زوی ته نه ورځه زوی ته ورسه بس په بند و داسې خدای تعالی هر شی ورسره لږلي وه چې خلک یې بند کړي وه رکریژو یې منې کړي وه بیا چې زه داسې ورله دی بخمل و کنجر چې پټ و پر مخ یې مغزه و سر یې پرېښن و خوله سترګې یې ورغلې وې بیا ما داسې کنجر ور چیک مال وایي چې نه یې مور یې نه یې پلار یې په خونباري سترګو یې چا چېښل لاسونه بیا هغه ځونکی ورته کېناستی دغسې نیم ګاټو ما چارمه کړې وه د کوټو ته مه سیمټ ورکړل ورونو مې وې چې پټې ته چړنګېږي اوس سیمټ یې کړو سیمټ مې زور غوښتي وو په دن سبا به یې بیا کاریګر سره کیسه کړې وه په شپې په سبا مازدیګر ستر زوی مې ښایي څه پنځه ګاټوګانې سیمټ غوښتي وو چې د کوټې مې بې سیمټو ولاړې دي ومې کړې اوس مې کوټې بې سیمټو دي چې سیمټ ورکوې برباندې ړنګېږي بیا ګل هغه سیمټو نه یې موږ چارولې بیا هغه په سیمټو کېناستی بیا ده کریژه ورته وکړه ما دا مې سمغه ښکاره کړه بیا دوه مړۍ ورته کېناستی بیا خدای چیک بلې بلې واضح وغو موږ ټګونه نسته هېڅ غمه نسته خالي سلام ده خو هغه ته یې دیدن ته راغی و چا زمون و چا مېړان و چا زمون و چا مېړان زه چې یوه ښځه یم زما نوم طاهره دی او زه یو سماجي کارکونه یم زما نوم شازي اورنګزیب خان دی او زه او سبق هم په کراچۍ د مشال د خبريال پامیر ساحل په غږ او دغه شانتي په دغه سلسله کې دوی تاسو ته هغه پیښې او هغه کورنۍ خای کم چې د ترهګرۍ د پیښو ښکار شوي دي که څه هم د تیر یوې لسیزې نه زیات وخت راځي د پاکستان او دغه شانتي د پولې پورې غاړه افغانستان کې هم یو شمیر د ترهګرۍ پیښې شي په هغه کې ګڼ شمیر کې خلکو خپل ژوندونه د لاس ورکړي په هغه کې ځینې پیښې داسې دي چې هغه کې د یو کورنۍ ګڼ خلک وژل شي او داسې خلک پکې وژل شوي دي کوم چې د ګټې وټې خلک وو یعنی د کور انغارې به پې چلېده هغه خلک هم یو شمیر ستونزو سره یو د هم د ذهني فشار یو سبب جوړیږي روحانه ریحان خور راغله ده جوړ په خیر ستړی مشه السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی خور تاسو خیر طبیعت هم خدای روغ جوړ تاسو د گاډي کې روان یې که څنګه یا ګاډي روان که زما د غوږ کې شپېلې دي یا به دغه مسله ممکن ده او موضوع را خبرې وکړې روحاني بیبي موضوع خبرې در سره وکړم وکیل صاحب نن په هر کور کې په هر ماده کې په هر دویم کس کې ډپریشن موجوده دی ډپریشن د کومې وجې موجوده دی موږ ځان ته کتنه نه ده کړې زما ښځې چې کوم د ډپریشن سره مخامخ دي که چېرې ډاکټر خبرې وکړي او که چېرې ورونه خبرې پر وکړي خبره صرف د غربت خو د بې تعلیمۍ نه ده نه خبره چې غربت دی دغه خو ځان له خبرې دي روحاني بیبي خو دا اوسې هم راپورونه دي چې دغه خو د ټول زیاتره خلکو په خبرې وکړلې خو دې سره دا هم راپورونه دي چې اکثره زنانه دا بي بي شیرینو خپرونه ده هغه دې ته هم مجبور شي خپل ژوند د لاسه ورکړي خپل ځان وژني تاسو د دې په شابانه سره علت ګڼئ چې ښځې ولې ځان وژني نو خو د دې په شا کې علت دا دی چې نن کومه ښځه چې د ډپریشن مریضه ده هغه وجه بل یو شی نشته صرف هغه کې کورني مسایل زیات دي په هغه کې کورنۍ نارینه سره چې کوم ښځې د نارینهو سره ژوند تېروي هغه د نارینهو دباو زیات دی په هغه باندې یو ښځه ځان د غربت د لاسه نه مړ کوي یو ښځه ځان د بې تعلیمۍ د لاسه نه مړ کوي یو ښځه ځان د خاوند د لاسه مرګ ته رسوي په وجه یې د څه شي رسوي چې هغه خاوند د دې سره په کور کې روایه سمه نه ده د هغه خاوند د ماشومانو مستقبل سم نه دی روان د هغه څنګه زندگی تباه ده نو ځکه ښځه په دې باندې مجبوره شي چې خودکشي اختیار کړي صحیح تاسو دغه وایي ډیره مننه کوم تاسو روحاني وي هم دغه تاسو موږ غوښتل چې د دې باندې سره خبرې وکړي ښځې سره که د خاوند رویه صحیح وي او ښځې سره د کور د نارینهو رویه برابر وي نو تاسو وایي چې ښځه به دې ته نه مجبوریږي چې ولې ځان وژني ځان به نه وژني روحاني وي تاسو ډیره مننه کوم پروګرام وخت هم بالکل کم دی هم د دې سره سم تاسو موضوع د فیاض ظفر هغه راپورته چې په هغې کې هم دې باندې توجه ورکړل شوې چې زنانه په ځان وژلو کې دغه شرف سواد کې او د سواد سره تړلې په ملکړنې جنسیه کې سیوا شوې څه وجې دي د فیاض ظفر نه په دې راپور کې اورو
د ملکن ډیویژن د پولیس د راپورټ تر مخې په 13 میاشتو کې په ملکن ډیویژن کې د 346 نه زیاتو تنانو خودکشیانې کړې دي او په دې کې سوات ضلع کې د ټولو نه زیاتې 222 تنانو خودکشیانې کړې دي د پولیس د عدد شمار تر مخې د روان کال د اولې میاشتې نه تر 8 میاشتې پورې سوات کې 222 بونیر کې 3 شانګله کې 26 بردر کې 1 کوزدر کې 15 او چترال کې 9 تنانو خودکشي کړې ده او ځان یې وژلی دی د سید شریف هسپتال د نفسیاتو څانګې مشر ډاکټر میاں نظام علي وایي چې د نفسیاتي مسایلو له کبله خلک خودکشیانې کوي خودکشي داسې یو حرکت دی چې موږ ته پته چېر دا زه کوم او دې کې زما ژوند ختمیږي نو زموږ په معاشره کې دا کم چې خودکشیانې دي د دې څه سایکیټریک بیماریان دي زموږ د دماغو چې کوم بیماریان دي لکه هغه کې ډپریشن شو ذهني بوج ذهني تناو دې نه علاوه زموږ په شخصیت کې څه بګاړ راشي د هغې د وجې کېږي دې نه علاوه دا کوم چې موږ زموږ خلک په دې معاشره کې دا سبسټنس ابیوز دا غي مطلب دا کوم چې دی نشې کوي د دې د وجې د ګډ مت مسله راځي کله نه کله داسې وشي چې زموږ په دې خلکو کې څه بیماریان شي هغه ډېر اوږد ټایم نه پاره نو هغه دغه نه تنګ شي او دا سوسایډ کوي یا د غوځنده د خبرې راځي دا کوم چې سایکولوژیکل بیماریان دي ذهني لکه موږ نه امید شو زموږ د ژوند هغه مقصد ختم شي موږ له خون نه راکړي یا موږ ته د څه پرابلم سم مسلې چې موږ ته پته لګي چې د ژوند زما اوس فائدہ نشته او دینه خو چې زموږ شمه بزیات خبره د کوم خودکشیانو چې پولیس کې راپورټونه درج شوي دي هغه کې زیاتو زنانو په دې وجه خودکشیانې کړې دي چې خاوندانې د مزدورۍ لپاره د ډیر وخت نه د ملک نه بهر دي او د سخر په کور کې ورسره د خلکو رویه ښه نه وه د راپورټونو تر مخې ځوانانو هلکانو او جینکو په عشق کې د ناکامۍ له کبله هم خودکشیانې کړې دي په اثر راپورټونو کې په امتحان کې د کمو نمبرو د لاسه هم طالب علمانو خودکشیانې کړې دي او څه ذهني مریضانو د مرض نه ځان د خلاصولو لپاره خودکشیانې کړې دي ډاکټر میاں نظام علي وایي چې کوم خلکو ته نفسیاتي مسایل وي نو کور والي پکار دي چې هغوی د علاج لپاره هسپتال ته راولي کومورو پلار دي که سکول دی د هغو د خپلو بچو سره د خپلو شاګردانو سره تعلق لګړو ضروري دی چې هغو ته څه مسلې دي په کوم ځای کې مسلې دي هغه موږ څنګه حل کوو چې هغه زوی دی یا لور ده چې خپل مور پلار سره خبره کوله او کولی شي ماته کوم ځای کې مسلې دي او هغه څنګه حل کېدی شي هغه لږ ډېر زیات ضروري دي بله غټه خبره دا ده چې کوم زموږ د سایکیټریک بیماریان دي یا ذهني بیماریان دي نو دا بیماریان عام طور د شکل نه یا په ټیسټ کې ډېر زیات نه ښکاري هغه غریب فریاد کوي چې ماته بیماری ده ماته تکلیف دی خو خلک دومره مني هم نه څوک دا پیریان دي څوک دا د مختلف خبرې ځان ته راځي لونه خبره خو بدای چې کله هم د څه خبره وشي یو مریض یا کسړی کې خزي هر څوک شي نو هغه خبرې ته لګړ توجه وکړ دا او هغه سایکیټریک فیسیلیټیز یا چې کوم نفسیات ډاکټري الته بوتل پکار دي دا علاج ډیر زیات ضروری دی او هغه ته څه پرابلم یې څه خبرې نه هغه لګړي هغه شانتي حل کول ضروری دي ډیر زیات ډاکټران وایي چې مور پلار له پکار دي چې هغه خپل بچو لا وخت ورکي او دا غوي په مسلو ځان پوه کی او دا غو سره خپل خبرې شریکي کی چې دا غوي بچي د خودکشي غټ اقدام طرف ته لاړ نشي دا پولیس په ریپورت کې وایي چې د خودکشیانو شمیره د دینه هم سیوا ده او کوم شمیره چې د هغو سره ده د هغه خودکشیانې دي چې د پولیس په تاڼو کې رپورټ درج شوی دی فیاض ظفر وایس اپ امریکا ډیوه سوات Come on.
شپه ورځې جړېږم ځکه داسې مې په اوښکو ګریوان تړ دی ځکه داسې مې په اوښکو ګریوان تړ دی چې زه له غمه مرم په دختر دی چې زه له غمه مرم په دختر دی شو په مثال دی پریوشتلې زما د زړګي سر دی پریوشتلې زما د زړګي سر دی چې زه له غمه مرم په دختر دی چې زه له غمه مرم په دختر دی خبر په خپل قصور درې غز خاطر خبر په خپل قصور چې په څه باندې زمانه مراور دی چې په څه باندې زمانه مراور وایس اف امریکا ډیوه سرانه خبرونه کې یو سټوډیوز برخه پیل سو تاسو ته به تر نیم ساعته پورې دا خبرونه وړاندې کوو غواړو چې تاسو هم په خبرونه کې را سره ملګری پاتې شئ موضوع هم ذهني ناروغیو په اړه به موضوع وي چې ځوانان کوي چې خبرونه کې برخه واخلي د ټلیفون د لارې او خبرونه کې را سره د اړه شریکول غواړي نو را سره شریکوي سي بالکل موضوع هم زموږ هغه شانته ده د نړیوال ورځ د اکتوبر 10 نیټه په ګرد نړۍ کې د ذهني ناروغو په اړه باندې آگاهی او بیا دغه شانته د پاړه شعور بیدارول دي دغه بیماری چې د انسان په شکل یا په مخ باندې خنخ کاری خو بیا هم دا یو مرض دی یو بیماری ده چې ورسره په ګرد نړۍ کې د نړۍ په ګډ ګډ کې خلک مل دي او بیا دغه شانتي دغه بیماری د مختلف علتونو دي څنګه چې روان دي هم د پروګرام په شروع کې ویل چې ترهګری بیروزګاری غیر یقیني حالت او دغه شانتي په کورنۍ جګړې او بیا دغه شانتي وړي مسلې هم د انسان لپاره د ذهني فشار سبب جوړې دي شي دغه ذهني فشار سبب چې جوړ شي یا چې پته ولګي چې د سټرس یا دغه شانتي د ذهني فشار سره مخ دي نو آیا د لپاره بیا ډاکټران وی ډاکټر سره بځي هغه به تاسو ته دوايانې هم لیکي هغه به تاسو تھراپیز په مختلفو طریقو باندې کیږي او د آسان علاج ډاکټران دا هم وایي چې کم تن ذهني فشار سره مخ شي نو هغه یوازې نه دی پرې خودل پکار هغه سره وخت رول پکار دی هغه سره د خوشاله خبرې کول پکار دی هغه پام بدلول پکار دی هغه خبرې چې هغه نه د انسان ته ذهني فشار جوړیږي چې هغه خبرو باندې هغه سوچونه کی یوازې ورته نشي نو دغه زموږ موضوع تاسو سره په خبرې طریقو ټلیفون لیک تاسو د لپاره پرانسته پرتی دي دغه شانته دا هم چې کوم راپورونه دي دا وخت یو راپور د مخه ته پروت دی او هغه کې ویل کیږي چې اقتصادي ماهرین له خپل لیکلي شوی دی په دې راپور کې چې پاکستان له خپل آمدن زیاتره برخه دغه ټکی تاسو ته وایم غټه برخوي په دفاع باندې مصرفوي یعنی خرج کوي او هم د دې عمله د ولست صحت او تعلیم د لپاره ورسره کم پیسې پاتې کیږي نو دغه وجه هم د چې دغه هیوادونه کم په دغه وجه هم
بیا دا خلکو علاج پاتې شي. کم خلکو د پاره چې د دغه رقم ډاکټران ضرورت دروان دي څخه ډاکټران وایي پوهان وایي چې تیر ورځ په پیښور کې کوم غونډه شوه د ذهني ناروغو په اړه باندې او دغه شانتي د نړیوال ورځ په مناسبت سره د نن ورځ په مناسبت سره چې کوم غونډه شوه په پیښور کې نو پای کې هم ډاکټرانو دا په دې دغه بیماری باندې خبرې اترې کړې بیا دا هم ویلو چې پاکستان کې د نفسیاتي ډاکټرانو کمی هم نه که څه هم په هر هیواد کې هغه هیوادونه کوم چې مخ پړوان دي نو پاره کې دا ویل کیږي چې د 10,000 کسانو لپاره یو نفسیاتي ډاکټر موجود وي او هغه د خلکو علاج کوي. ټلیفون لکه پرانسته پرتی تاسو ته داود رو راغلی د کورمزخه جوړ په خیر وره ډیر مننه ګلسوم قرجان تاسو ته وکیل خان ورور ته هم سلام پیش کوم. مننه وعلیکم سلام رورا. او موضوع مې ډیره کستا قرجان وروړي دا او ډیره کستا خبرې پکېږي او لکه دغه لپاره موږ ته د پکار د چې زمونږ د ډیپریشن بیماری ذهني بیماری به موږ عوام څنګه ختمو ډاکټرانو څخه علاج شته او زمونږ خپل د څنګه ختمو سو وجوهات موږ څه ذریعہ موږ زمونږ به د څه ذریعہ اختیارو څه طریقه به اختیارو چې مونږ د ذهني بیمارونو بچو او زه خو وایم چې هغه کارونه د څوک توجه زیاته نه ورکوي نه ذهني بیماری به بیا لګي زمونږ په مشره کې زمونږ په خلکو کمی وي لکه اوس ډیر خلک دا وی اخبار پروي اخبار کې هغه اخبار نه درسي چې هغه اخبار ونه ګوري نه هغه د سي حالت را ورسیږي چې بالکل هغه ورځ د پدې باندې نه تیریږي. ډیر خلک دا نشي کوي او نشي چې سیګریټ بیا ونه کوي پوښوي هغه د داسې حال تراولي پوښوي چې هغه بیا ډیر بد حال کې ځوان کده هر یو کار کې لګ وقفه ور کوي نو زما په خیال باندې ذهني بیماری او دا ډیری کمی شي او حکومتونه پوښو موږ خپل ذهني بیماران جوړوي پوښي چې هغه موږ ته منشياتو کاروبار د خلاص دا او هغه لکه په دې باندې توجه نه ورکوي اوس زمونږ یو پی راغلو هغه په دې شیانو باندې ډیره زیاته توجه ورکړي دا چې هغه د منشياتو کاروبار شو دا پټاس شو د یو شبل شه دغه باندې لکه دا موږ تاسو په دې مشیره کې بندو چې خلکو ته لګرانت کې سہولت جوړ شي اوس وګوره زمونږ بجټ چې کومه ده لکه زمونږ د کې خیال وکړي تاسو زمونږ ورو ټیکسونه په مونږ باندې اضافه روانه ده کله دغه ټیکسونو کو پوښ په منشياتو شان باندې ټیکسونه زیات شي او په نورو باندې کم شي دا به زمونږ د ذهني بیماری لپاره رعایت غوښتل کېږي چې ذهني بیماری په مونږ باندې نه زیاتېږي او زمونږ ته د بکار دي چې ذهني بیماری مونږ په خپل کموي شو کله توجه مونږ خپل کارو ته ورکو. سمه تاسو نظر اصغر ارماني ورو راغلی جوړ په خیر وره په خیر راغلی یاره مننه کلسم خوري او وکیل خان تاسو دوه ستړي مسئ مننه وعلیکم سلام په خیر راغلی ته په خیر راغلی ډیر مننه ډیر خوندور پروګرام روان دی ډیر ښه پروګرام روان دی چې موضوع راخص کړي بالکل زبان پر موضوع باندې خبرې وکړم واقعي تاسو ډیر ښه موضوع راخص کړي هر انسان ته دا پکار دی چې باید ځان مصرف وساتي پکار باندې وساتي پکار باندې اخته کوم انسان چې د روزګار چې مثال کار نه وي هغه ته د هر نه سوچونه ورلوي سره خلک مال دې پر یو څه پریشانی باندې دی هغه مثال سوچ کې پرناسي هغه د اخر څه غته چې نو انسان ته د هر نه سوچونه ورلوي هغه د بیماری پر د کیږي زدا وایم چې هر انسان ته پکار دی باید یو کار باندې ځان مصرف کړي نو بیا د سوچونه ورلوي اوس په اکثره غربت کې فرض کې د غربت نه لري د روزګاری د نو چې سوي په کار باندې ځان اخته کې د سوچونو ورلوي صحیح تاسو وایئ چې ځان مصروف ساتل پکار دی او دغه بیماری په خپل باندې به ختم شي ډیر مننه کوم مصروف ساتل پکار دی بل په یو کښنی شي باندې باید چې ټینشن نه وکړو پریشانی نه وکړو هر کار هله باید چې خلک ځان خو مصروف ساتي خو بیا پکې ځنه خلک داسې وی چې هغه د قدرتي آفتونو لوجه د پوزي عملیاتو لوجه یا د شانتي نور لتون لوجه خپل سیمونه به کور شي بیا د غیستون نه حل کیږي یو ورو را سره بیا په دغه باندې تاسو ته راپور هم خایو چې د شمالي وزیرستان د کډوالو مسلې سدي او دغه مسلو لوي د سره کم فشار سره مخ دي خو زه فکر کوم چې ټلیفون په لیکل عمران ملنګ دی را سره بخیر مننه کلسم خوري تا وکیل ورته د ډیوه ټول همکارانو ته سلام کوم. مننه وعلیکم سلام ورور څنګه کلسم خوري خای مننه شایم تاسو څنګه خیر د کلسم خوري ذهني بیماری خو کنن سبا وګوري ډېر زیات شي دي کنه تاسو علاج سره یار بیماری خو ډېر دي خبره په خلکو ډېر وکړه خو تراته وای ته خبر نه علاوه تاسو نوې خبره پکشته
وکیل خان به زه دلته کې ذهني سړي به نیم دماغ ختم وي په کور کې به ورته زه دا پلاني ملا ته ورسوئ ډاکټر ته یې نه رسوي دا دې سره پلاني پیریان دي که نه او نو چې ملا ته ویر ولي هغه خو یې زما ته خواستې غوا نه روده شوې ده که نه دا څوک وایي نو ته د ملیان یې که نه ښه تا ته اورېدلي دي هغه اورېدلي نه دي وکیل خان به یې ډېر مې لیدلي دي چې ورته بوځي که نه ښه نه هغه بوځي موږ هم خبر یو خیر خو کیسه دا ده چې وینو را خلکو نه خبرېږو خو وینې که نه وکیل خان به هغې سره خو دا راته ووایه دغې سره مسله بیا حل شي چې مطلب نه دم درود پې واچي مسله حل نه شي هغه نوره لیونیان چې ورپسې که نه ښه او په دې کې ته خبره کې عمران ملنګ صاحب خو دې ځای کې بیا د هغه جعلي ملایانو نه او د هغه جعلي پیرانو نه هم ځان ساتل پکار دي لنډ مثال افغانستان نه چې کوم 13 ورځ راپور راغلی او هغې کې بیا جعلي ملایان یا جعلي داسې خلک وي چې هغه مذهب او هغې دغه شیزونه د خپل ذاتي ګټو دپاره کاروي د هغې نه هم ډډه کول پکار دي وکیل خان به زه به درته خپل کور مثال درکړم که نه ښه ما یوه ترور لور وه وړه ده داسې د 7 کالو ده که نه هغه لکه بیمارۍ ده د وینې کموالی ده که نه هغه وکیل خان به یو ځل یې مې ټانګ ته بیولې وه دا هغه دم سره ښه کېږي که نه زه ورته یم چې ډاکټر ته یې بوځئ دی چې نه دم سره ښه کېږي یو ځل یې مې ټانګ ته بیولې وه اوس سبا بل سبا بیا یې ټانګ ته بیایي که نه د وینې کمې پکې ولې تا ته دا پته شته دا لکه مور او پلار کې بیمارۍ ده ها مور ډاکټر لا اوسه پورې نه بوتل شوی او دمونو سره اثر کړی دی که نه څنګه دمونو سره اثر کړی دی نه وکیل خان به خو ما خو درته ویلو که نه چې تا به نیم دماغ ختم کور کې به تیز پیریان نه مړه که کور کې د ښځو مني که نه صحیح پیریان او دا خو ځان له خبرې خو دغه ماشومه ده او دغه ماشومې ژوند سره لوبې نه دي کول پکار باید چې ډاکټر ته وښودلی شي دا ته پته چې د هغې د وینې ګروپ څه دی هغه توپ څه بلا ورته وکیل خان به هغه ده صحیح ده دغه بلا نه ته نه خبر دی بلا نه مې دی الله وسدي که نه الله دې ټول مسلمان ورته تا ته د خپلې وینې پته ده نه او ته د هغې د بلا نه خو نه خبر د خپلې بلا نه خبر چې ستاسو کومه بلا ده یاره وکیل خان به زه خپلې بلا نه هم نه یم خبره دا اوس که دغه ته خدای مکړه دماکه وشي یا چې ته چت نه راپرېږدي تا نه وینه لړه شي ډېره زیاته هسپتال ته دې اوسې نه اول به تا له وینه ټسټ کړي چې ستا وینې ګروپ کم یو دی وکیل خان به ما دوره ډنګر یم ما کې دوره وینه چېرته ده چې دوره وینه ما نه ځي مونږ لیدلې زه الله دې ښه ساته خو دغه ماشومه ډاکټر ته خامخا وښایې د دمونو سره ډاکټر ته هم وښایې که نه کیدای شي هغې سره هم ښه شي ډاکټر ته د ښولو سره پکې څه فرق راشي دم هم پرې واچوې خو ورسره چې کم دی نو ډاکټر ته یې خامخا بوځئ ډېره مننه دي کو خوشحاله اوسئ عمران ملنګ صاحب د ټلیفون کول نه او اوس به تاسو ته ښایو د شمالي وزیرستان د کډوالو مسالې او د هغې غوښتنې څه دي او د دغې مسلو له وجې هغوی د کم رقم فشار سره مخ دي حمیدالله ورسره خبرې اترې کړې دي ګران اوریدونکو دا وخت د شمالي وزیرستان نه دغه ځای اوسیدونکي راغلي دي دا زیاتره بېکوره خلک دي د دوی پېښور ته څه غوښتنې راوړلې دي زموږ سره دا وخت د دوی د کډوالو د کمیټې مشر چې کوم دی ملک غلام هغه سره ولاړ دی ملک صاحب خلک ډېر راغلي دي څه غوښتنې مې راوړلې دي بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخکې امید تاسو د ډیوه رادیو ډېره مشکوري شکرګزاري چې همیشه زموږ مسلې د یو چاته کړي دي او نن څه ته د خلک وینې د خلک را روان دي دا خو اوس په لاره کې تقریبا ډېر زیات خلک را روان دي او انشاءالله رسېدلی ولا دي او سبا ته زموږ دا درنه هغه پیروي چې څه پرې د میش کې مې مسلې دي کې مې مشکلاتونه دي کې مې مطالبې دي څه پرې دا حال نه وي دا حال ته چې مجبور خلک دی زموږ دا مطالبې دي چې دې خلک د حکومت په طرف ته چې ماهوار کشتینه پکې دي او بلا وجه دی واپسي نه دو شوي سیمینه بلا کړي دي او زموږ داس کډوال دي چې افغانستان نه راغلي دي هغه په افغانستان کې ګاډي سامانونه بالکل یو کال کې دي چې هلته ایسار شوي دي رکاو کړي دي څومره کډوال پاتې دي چې موږ دلته په بنو ایریا کې یا لکي ډی خان کې مختلف ایریا کې تقریبا موږ 25,000 خاندانونه باقي دي چې دغه دی واپسي نه ده شوي او دا خاص کر زیوت کړ مداخل دی په دې کې د پرټاون خال دی په دې کې مشستی په دې کې شین پوند دی په دې کې د خدرخله داسې کومینه دی علاقه چې هغه واپس نه دي شوي او په دې کې نره مختلف د شوال خال ته د شوال خال ډېر زیاته علاقه ده او زموږ ته تحصیل هغه خلک د زوی سیدګي دي دا مختلف کومینه دی واپسي نه دو شوي او ډېر سخت مشکلات سره مخامخ دي حکومت مين باندې هیڅ قسم نظر انداز کړي او زموږ په نمونه پنډینه دي لیکن په میر باندې نظر نه ساتي دا یو بل مشر را سره ولاړ دی تاسو راته ځان را وپېژنئ او راته ووایه چې د روانو کورونو هلته څه مسلې دي د واپسۍ څه مسلې دي او خلک هلته په څومره کړاو کې ژوند کوي باجی زه نارت وزیرستان میجو رغولی ملک السلام خان مې نوم ده کوم وزیر مداخل نه تعلق لرس ملخل نه
او د میز 15 کولینه دا زړه مسله دو نوې خبره نه دو لکه په حال دا 14 15 گاډي 18 پر میجر وراسي نه د اطراف خلک په شاور نه پندای نه مختلفه ډی خان نه داخل غوښتي دي کنه او لکه د میز کی متاثرین دي په باندې 25000 خاندانینا او دا سه 15 20000 په افغانستان بونډري کې میز پروت دي خاندانینا کیم دي نو دا میز پیسې نه ملاويږي او رشن نه ملاويږي تعلیم نه ملاويږي دوی نه ملاويږي موته د میز هیڅ وسیله نشته دا خلک واپس ولې نه کې کتاب څه سوی نو دا علاقه دا وی کلیر نه دو میرزا پلا دا ریکوست آی د میز کور کمانډر صاحب ته د میز سی ام صاحب ته د میز کیم گورنر دی او د میز کو اسپیر دا اپیل دی چې تا کلیر آرمی دا ورځي بونډري لاین ته اغه نه کیم خلدا دا تخفیضات ملاوي شي او دا خلدا په تخفیضات سره ملا وخت وطن ته ورځي چې اغه کې دا سلامتیاوي تخفیضات وي داخل د ملک د پرایو قرباني ور کم سیمه دي زیات نو دې کې مطلب د شغل سیمه دو داخل کنټرول واپس نه دی او دې کې مطلب د لوړو او ادم کوټ سیمه دو عربي د پته دو مطلب دی کنه او د میز سیمرا فق فوز هیته پته دو دا سه مطلب دی کنه چې میرا دین دی او د زوی علاقہ دو چې دا خلک ټول پاتې دي کنه او تاسو داخله په کمپونو کې اوسه کنه عام ځایونو کې اوسه نو دا په شناس مون وخت پرته لاندې ټنټونه کې زمکه مده پرته مطلب د کورونا نه ساتره مطلب اصل کې لاس کا سن د کرے په کور کې پرته وی اغه څه وسیلانه څنګه په ټنټونه کې پرته نو میرزا ملک ته اپیل دا ریکوست آی چې د خلک باندې دا ایکشن وکړي ډایرکټ مطلب دا میرزا کور کمانډر صاحب غو د صوبې گورنر غو پدام دې غاوغلی او مکمل عمل تاسو د کډوالو د ستونزو په اړه راپور واورئ موږ سره رشید خان ډور ملګری سوی دی جوړ په خیر وروره شام فکر کو ټلیفون لیکه یا خوښته سوی ده یا ټلیفون لیکه ماته سوی ده یو سټوډیوز برخه ده د ورونو سره خبرې اترې کوو هم موضوع زموږ د ذهني ناروغیو د پوهه په اړه نړیواله ورځ لمانځل کېږي 10 اکتوبر نو یو شمیر ورونه راړل موږ سره اوس باز محمد صاحب د کرکنه ټلیفون کړل باز محمد خان صاحب جوړ په خیر وروره ډیره مننه تاسو ټول ته سلامونه کوم وکیل خان ته او کلثوم کاکا خور ته مننه وعلیکم السلام وکیل خان زه خو څه وایم په شیرونو کې وایم شیرونو کې وایم چې پلار وی پلار د پاسه پلار نه وي ها پلار د پاسه چې پلار وی غنی کوي کنه او کنه چې پلار وی پلار د پاسه پلار نه وي په هغه لارې مزه چې کومه دي څو لار نه وي ها چې ګیر شي مصیبت کې د مرغۍ غوندې چغېږي پلار دې ذمہوار وي بل دې ذمہوار نه وي چې څه تیار وي هغه یار وي چې تیار د سره نخري هغه یار نه وي ها پتلا باندې تلا چې د چا سره دوستی کړي کومه دوستی ور سره چې پتلا برابر نه وي بدنامه د سړی ذهني مریض شي چې اولاد شي نافرمانه په کور کې اختیار نه وي د چا اختیار نه د اولاد اختیار نه وي که د پلار اختیار نه وي پلار اختیار نه وي ها دا سم پکې وی چې پلار اختیار نه وي په کور کې بالکل لا وی او چې پلار خبره نه مانی نو پلار نه د ذهني مریض جوړ شي اولاد چې نافرمانه شي د خزي مانی او د خزي خبره نه تاسو د خزي بولې نه مانی لکه ته باز محمد صاحب کې دي چې ډېر خلک تاسو اختلاف لري ستاسو د خبره سره چې د خزي خبره یو انسان سره ژوند وي او هغه انسان او ته د یو غاډي دوه پای ویل کیږي چې یو تاویږي نو بل به هم تاویږي مطلب دغه مشران مثال ورکیو دغه متلونه دي کنه او د مشرانو خبره د کانی کرخوي نو چې کله داسې وي او تا زویلا واده وکړو مثلا کنه او هغه زوی د خپل خزي خیال ساتي نو په دې کې بد څه دي چې ته ماته لکه ځان پویو ما پلار چې کور ودان نه پلار د اخلي په خلی څوک نه پلار د خدمت څوک نه هغه پلار نه څه جوړیږي به ذهني مریض نه جوړیږي نو پلار دې ځان لوادو کی کنه څنګه هغه واده نشي کوله نو پلار چې زمانو د لپاره قرباني وکړي چې زمانو خرابېږي که نور زمانو شي میرانی رونه د خپل کې سره کیږي دغه ځکه باز محمد صاحب دا خبره چې کوم څومره پورې زما علم د څومره پورې ما اوریدل چې دا په یو کتاب کې هم نه دراغلی چې ګور برازي او هغه به د سخر خدمت کوي ها د خپل خاون په مخ باندې کوي خو په دغه ځکه ستاد زوی او ستاد بچی دا فرض جوړیږي چې هغه ستا خیال وساتي کاغه نه ساتي او تاسو په سم باندې نو باید چې ستا خیال وساتي او تاسو سره کمزورې خپل خدمت نشي کولای
کولای خپل کارونه په خپل نشي کولای باید چې هغه ستا خدمت وکړي او ستا خیال وساتي دا د هر یو کشر او یا چې څنګه په وړوکوالي باندې تا د هغه خیال ساتل دی او نو هغه شانتي خیال دی وساتي خو کته دا وایي چې ته خپل هغه باندې خپل انګور ګرمې نو نه پوهېږم چې په کوم بنیاد خو بیا هم ستاسو نظر او ستاسو خبره نو ستاسو د کور مسله ده نو دې کې زموږ ډېرې خبرې هم نشو کولی ډېره مننه اوکې مننه خوشحاله اوسئ باز محمد صاحب مننه دا باز محمد صاحب ټي پونه کړو ګیلې راوړې ځان سره د کور نه خو خیر هر کور کې مسلې وي که څوک دا وایي زموږ کور کې جنگ جګړې نه وي زموږ کور کې خفقان نه راځي نو هغه به ډېر کم کورونه وي چې دغه مسلې او دغه شانتي ستونزې به پکې راځي په هر یو کور کې څه ناسه مسلې وي او په وړو وړو خبرو باندې جنګ هم راځي تاوتریخوالی هم راځي خو ښه رشته او مضبوطه رشته او هغه رشته ده چې هغه دغه تاوتریخوالی ډېرې مودې پورې پاتې نشي او دغه رشتې ځکه چې د رور رشته د پلار رشته د زوی رشته په ژوند کې یو پیره میلاویږي او که څوک په دې عمر کې وي چې زه به ځان له په دې عمر کې بل پلار پیدا کړم نو هغه بیا ګرانه یا یو پلار وي چې زه به دغه شانتي دغه زوی په شانتي بل زوی پیدا کړم او دومره به وي او دغه شانتي به وي نو مشکله دغه رشتې په ژوند کې یو پیره میلاویږي د قدر کول پکار دي د نه په شا کېدل نه پکار او خبريالان به خبريالانو ته برا شو په خبر ته بوز صادق قاسم شاه د خبريالانو سره خبرې کړې دي چې 13 ورځې په خبر کې احتجاج کوو او وی چې دوی ته د صحافت لپاره هغه شانتي آزادۍ نشته د دوی د آزادۍ مخه نیول کیږي د دړکو سره مخ دي دا هم د ذهني فشار سبب جوړیږي دغه راپور تاسو پام راغځو د صحافت آزادۍ او صحافیانو ته په خپل هم ښکارا او پټ خطرات پر ضد د ټول صوبې د خبريالانو د حقوقو لپاره आवाज پورته کوونکی تنظیم خیبر یونین اف جرنالست نن پیښور پریس کلب بهر مظاهره وکړه دغه تنظیم صدر او خبريال سیف الاسلام سیفی تر مخه صحافت تخکارا او پټ مختلف قسمه خطرات دي او د صحافیانو ژوند هم محفوظ نه دي او اوس د خبريالانو معاشي قتل هم داسې کیږي چې نوکرانه ایس په بیسه او باسل کیږي دغه احتجاج نه پس سیف الاسلام سیفی وی او ای ډيوه ته د صحافیانو ته راپیښ ستونزو په حق لا صدا ویل د خیبر یونین اف جرنالست د خیبر پښتونخوا د صحافیانو د کارکون صحافیانو ټول نغټ تنظیم دی دی په خپل پلیټ فارم باندې نن چې کم ستونزې دي او صحافیان مشکلاتو کې مخ دي نو مختلف ادارونه زموږ کارکنان او خلک کېږي د سره د آزادي صحافت چې بنیادی کم د جمهوریت یو ستنی هغه ته خطرات دي هغه ته ښکارا خطر هم دي هغه ته پټ خطرات هم درپېښ دي او مجبوره کوي مختلف ادارې د رای ابلاغو چې هغه مختلف طریقو سره د هغه خلکو کومه ایجنډا چې د هغه پوره کړي په آزاد توګه د آزاد صحافت اونکړي شي څوک خبريالانو ته ډړکی ورکوي او څوک خپل کار ته په آزاد نه پریږدي د خیبر یونین اف جرنالست مشر د کوم ادارې نوم خو نه غوښتو خو ویل حکومت ته پکار ده او د حکومت د ذمہواری هم ده چې د صحافیانو تحفظ یقیني کړي او هغوی ته داسې ماحول ورکړي چې هغوی آزادانه خپل کار وکړي شي تاسو پته را چې په دې حق د خیبر پښتونخوا صحافیان ډیر زیات قربانیان ورکړي دي او سلور دیرش نه زیات صحافي ملګری چې په دې لار کې خپل کم فرایض چې پوره کولو په دې کې هغه حق رسیدلی شهیدان شوي دي نو په دې باندې موږ هیڅ کله سودابازي نه کوو موږ نن راوتی وو چې حکومت ته واکدارانو ته خپل आवाज ورسو او دا کم زیاتې چې روان دي د صحافیانو سره د آزادۍ صحافت د ختمولو لپاره دا د ختم کړي شي د پاکستان د یو غټ میډیا ادارې سره کارکونکو خبريال ګوهر علي چې په دغه احتجاج کې هم شریک وو ویل د پاکستان تحریک انصاف حکومت راتلو نه پس میډیا آزادۍ باندې اثرات پریوتی دي او داسې ادارې دي چې په پټا او په ښکارا په میډیا باندې غیر اعلانیه بندیز یا سنسرشپ لګولې او کار ته په آزاد نه پریږدي مننه دا کم نوې حکومت په پاکستان کې راغلي دي د اغه نه پس د صحافیانو حالت ډیر زیات خراب شوی دی په پاکستان کې نه صرف د ټولو ادارو لخوا چانټیانی کیږي کارکنان وباسي بلکې دا غین هم خطرناک خبره ده چې دلته سیلف سنسرشپ شروع شوی دی حکومت د شپې په یو نامعلوم خلکو طرفه اخبارونو ته چینلونو ته ټلیفون کوي چې زموږ د اجازت نه بغیر تاسو دا ریپورټینګ نشئ کولی دا خبر چاپ کوي دا مچاپ کوي یو غیر اعلانیه سنسرشپ شروع شوی دی د هغې په وجه جرنلسټانو ته صحافیانو ته د دې علاقې ډېر زیات مشکلات
په میډیا او په میډیا کې کارکونکو باندې غیر اعلانیه یا پټ بندیزونو او فشار پر ضد دغه احتجاج کې د پیښور بیلابیلو سیاسي کارکونانو او د مدني ټولنې غړو هم خپل شرکت سره د میډیا سره خپل ملاتړ وښودلو او د حکومت نه د جمهوریت رویو او د بنیادي حقوقو تحفظ لپاره غوښتنه هم وکړه. کیمرامین هاشم علي سره سادیه قاسم شاه، وایس اف امریکا، ډیوه نیوز، پیښور. او په بلوچستان کې هم خبريالانو احتجاج کړی. تفصيلات د حمید سمسور پر راپور کې درته وړاندې کوم. د هیواد د نورو برخو په شان باندې په بلوچستان کې هم دغه احتجاجونه وسو. دلته د کوټي د مطبوعاتو کلب مخې ته د خبريالانو د سازمان، د وکیلانو اتحادیه او د مدني ټولنو څخه ګڼ شمیر خلکو په دغه احتجاج کې برخه واخیستله. دوی تر لچو توري پټۍ تړلې وې او څه دا ډول شعارونه ورکول. د فدرال یونین اف جرنالیست مرستیال صدر سلیم شاهد وویل چې په پاکستان کې خبري رسنۍ د غیر اعلانیه بندیزونو سره مخامخ دي. د پردې و شاته لاسونه موجود دي خو چاته نه ښکاره کېږي. کوم چې میډیا هاوسز دي، جرنالیست دي، هغه چې ډېر زیاتی مطلب فیس کوي نن سبا، اور د سنسرشپ دی، انویزیبل سنسرشپ. بیا چې دي اخبارات، کوم چې اخبارات دي د اشتهارات بند کړي، معاشي قتل شوي. معاشي قتل کوم چې مالکان دي هغه بیا د خپل کارکنان چې دي هغه ستړي دي. ډېر تعداد چې دي په سند کې، پنجاب کې، نور علاقو کې چې دي هغه ستړي دي د نوکري سره. د بلوچستان د خبريالانو د سازمان مشر خلیل احمد بیا وویل چې دلته په بلوچستان کې هم د دغو بندیزونو له سببه څخه خبري رسنۍ له سخت مشکلات سره مخامخ شوي دي. دلته کم میډیا انډسټری دی ټوټلی ډیپند کوي د سرکاري اشتهارات باندې، لیکن هغه درې میاد څخه باندې او تقریبا د شپږ میاد څخه د اشتهارات پیمنٹ نه دي شوی. دا وجه باندې کم کشنی اخبارات دی اگر سره بند شو او ډیر زیات خلک کم ټایم پارت ټایمر د اخبارات کې کار کوي. هغه اگر سره د علاقې ولی کې شپږ میاد څخه تنخواهونه باندې اوس مجبورو کې د کم لوی اخبارات دی، لوی میډیا هاوسز دي، هغه قسم خلک فارغ سی یو ډیر غټ میډیا ګروپ دی ایکسپریس، هغه سه مطلب دوه فوټوګرافر، یو اکاونټنټ، یو اشتهارات والا دا فارغ شوی دي او هغه شپږ کال 15 کال سرویس کړي دي بغیر هیڅ نوټیس کې هغه فارغ دي. د خبريالانو سازمان له پارلمان څخه غوښتنه وکړه چې د رای ازادي دي یقیني کړل شي او دغه ډول د خبريالانو د اقتصادي ستونزو او د دوی د سرخوندي ساتلو لپاره دي پارلمان خپل رول ولوبوي. خبريالانو وویل چې اوس د یو شمیر بندیزونو له سببه څخه دلته خبريالي ډېره ګرانه شوې ده. وینا کوونکي وویل که چیرې خلک دلته خبريالي پرېږدي نو بیا به دوی څه کوي. خبريالانو دا خبره هم وکړه که چیرې حکومت د خبريالانو ستونزې اواري نه کړي نو بیا به د هیواد یو شمیر ستونزې کابو کول ډېر ګران کار وګرځي. دوی غوښتنه وکړه چې د خبريالانو د اقتصادي تحفظ لپاره دي ځانګړې تګلاره دي وټاکل شي. حمید سمسور، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو ټلویزیون، کوټا. تاسو د خبريالانو د احتجاج په اړه د کوټي او د پیښور څخه راپور وړاندې کوي او د خبرونې وخت هم پای ته رسیږي که پیغامونه ځینې وړاندې کوو یا بالکل سره رسیدل سندره وړاندې کوو. بالکل اوریدونکو ته په موضوع بس راغونډه کو ډیره مننه کو دا اوریدونکو چې موږ سره پروګرام کې برخه واغسته ټلیفون کلی کبانې او چا میسجونه راولېګل ټولو مننه کو زیاتره سلامونه ټولو ته وعلیکم سلام په جمع باندې او موضوع وروړلو مقصد هم دا و چې دغه بیماری ذهني بیماری د انسان ته په انسان په شکل یا نخکاری خو بیا هم د انسان د نن موجود وي د انسان خوري دنه خوري او د سر بیا انسان داسې حالت ته ورسي چې بیا خپل خبرې هم یریږي. نو په دغه کې یو بل ملاتړ کول پکار دي، یعنی دغه بیماری لري کولو کې ډاکټر ته خودل پکار دي، که دمونه چول وین دمونه سره ډاکټر له هم تل پکار دي، ډاکټر سره مشوره کول پکار دي، ډاکټر د مشورې مطابق دغه تر مخ دوايانې خوړل پکار دي. دا ورځ چې نن مازل کېږي په ګرد نړۍ کې دی وجه هم دا ده چې خلکو کې آگاهي پیدا کړي چې ذهني بیماری دا یو حقیقت دی، دا شته او په ګرد نړۍ کې شته. کو ځنې هیوادونو ځنې سیمو کې کمی دي نو په نورو هیوادونو په لکه موږ مثال ورکو د پاکستان او افغانستان په دې کې دا په ډېر لوی شمیره کې په لوی کچه باندې دي. په دغه هیواد کې خلک د هر رقم د ژوند هر مت سره تعلق لرونکي د سنا سره فشار سره مخ دي. که خبريالان دي نو هغوی هم د فشار سره مخ دي، که طالب علمان دي نو هغوی هم د فشار سره مخ دي، او که زنانه دي نو هغه هم د فشار
سره مخ دي او دغه بیماری د انسان په خپل ختمول شي خو کدی ته توجه کی او پام وتو کی هم دا و د نن بي بي سي یو سټوډیو په پروګرام کې کوم داسې خبره تاسو زړه سره دار شي وي دا غي لپاره بخنه غواړو او د پروګرام کې کوم راپورونه او مرکه تاسو اورئ دا غي لپاره هم د ډیو د خبريالانو مننه او ورسره کوم سندره چې تاسو اورئ پکې د بشیر میدانی شریف او د شمالي افغان صاحب اوس په تاسو ته ګودر زاده صاحب سندره وړاندې کو د دوی هم مننه کو چې ډیوی ته د اجازه او بیا د جواب د سندره تاسو ته وړاندې کوي او تاسو ته خوندونه اخلي زه وکیل خان وم ځکه کوم کاکر تاسو ته شورز غواړو 금요일 밤 술과 음식을 즐기는 사람들로 북적입니다. 식당 안은 웃음과 이야기꽃으로 시간 가는 줄 모르는데요. 하지만 유리창 너머 주방 안은 긴장감이 감돌고 있습니다. 이 식당은 게스트로펍. 게스트로펍은 술의 고급 음식을 제공하는 곳입니다. 그래서 젊은 친구들에게 인기가 높죠. 이 식당의 셰프 데이비드 리, 미국 문화 속 게스트로펍에 한국 음식을 접목하고 있습니다. 서양 문화의 레스토랑으로 소개된 한국 음식점은 낯선 곳이거든요. 이 한식을 먹으려면 나도 다른 레스토랑에 간 것처럼 차려입고 정식을 먹는 것처럼 가야겠다. 그래서 반대로 이 사람들 문화 속에서 탄생한 한국 스타일의 게스트로펍을 소개를 해야겠다라고 한 게 여긴 거죠. 미국 술에 맞는 한식, 어떤 것이 있을까요? 술안주로 순대와 족발이 인기라고 하는데요. 그런데 족발은 우리가 아는 족발과는 좀 다르지 않나요? 한식에서 쓰는 족발은 정말 그 돼지의 족, 그 부분이고 독일 요리의 폭쉔크라 그래서 그게 이제 족발인데 윗부분이거든요. 이제 볼륨이 있으니까
손님들이 와우하는 그런 이펙트를 가지지 않을까. 대신 통째로 나갔을 때 먹기 힘드니까 굉장히 연했으면 좋겠다. 그래서 이제 낮은 온도로 오랫동안 푹을 해서 겉에는 바삭하고 안에는 촉촉하게, 그리고 그거에 잘 어울리는 쌈도 나가지만 쌈보다 한국 사람이 아닌 사람한테 익숙한 거는 쌈보다는 샐러드니까 샐러드를 줘야겠다. 겉은 바삭하고 속은 촉촉한, 거기에 쌈을 샐러드로. 이런 데서 데이비드 리의 창의성이 빛을 발하는군요. This is the first time having like a pork shank like this, which is great. It's really slow cooked in a, you know, almost American like barbecue style with a Korean twist, which is delightful. My background is from Spain and her background is from Italy. And then we have this type of food there, and then we were thinking, oh, like something similar. What I know, my experience in Korean food, there's a lot of effort has to be put in before it's actually cooked and served. So, yeah. We didn't get kimchi though. Yes. 술과 색다른 한식 술안주가 있는 곳. 셰프 데이비드 리가 일하는 게스트로 펍에서 사람들은 시간 가는 줄 모르고 금요일 저녁을 즐깁니다. 데이비드 리 셰프는 아버지에 이어 3대째 요리를 합니다. 요리하는 아버지의 영향을 받아 요리사가 되고 싶었다고 하는데요. 하지만 한국이 아닌 미국을 선택한 이유가 있었습니다. 아버지께서도 제가 요리로 이제 전향을 한다고 했을 때 많이 반대하셨죠. 사회적인 지위가 좋진 않다. 근데 이제 제가 저는 그러면 해외로 나가겠습니다 했더니 거기서는 오케이 하셨어요. 뭐 미국이나 유럽은 셰프라는 타이틀이 있고 그런 타이틀이 사회적 지위가 좋다. 그래서 뭐 네가 굳이 해외로 나가겠다면 찬성을 한다. 뉴욕. 수많은 식당이 요리로 경쟁하는 곳이죠. 일단 뉴욕이 너무 좋았고 제가 해야 될 일은 뭘까 해서 뉴욕에 왔으니까 다른 나라 요리를 최대한 많이 배워야겠다. 뉴욕에서 새로 요리 공부를 했습니다. 그리고 프렌치 식당, 미슐랭이 선정한 유명 식당의 보조를 거치면서 한식이 아닌 다른 맛을 찾아 나갔는데요. 당연히 쉽지는 않았죠. 특히 이제 주방에서 피부색도 다르고 언어도 다른 친구들이랑 막 부딪히면서 일할 때 혼자서 울기도 많이 울었죠. 막 못 알아듣고 못 알아들은 게 티가 나면은 무시당하고 그래서 막 악물고 했죠. 근데 이제 제가 부주방장이 처음 됐을 때 그게 되게 통쾌했어요. 밑에 이제 하얀 친구들 쫙 있을 때 막 혼내고 한마디에 이렇게 움직이고 혼자 만족하죠. 그렇게 버틴 12년이기에 이제는 미국 언론이 주목하는 한인 셰프가 됐습니다. All right, so this is the finished product. Yeah. Which 7 to 10 minutes. Right? It's unbelievable. So let's give it a whirl. I can't wait to try it. Oh my gosh. That is so good. And here's the fennel. 이제 셰프 데이비드 리는 자신만의 요리를 선보이고 싶습니다. 제 음식이라고 하는 거는 이제 세 가지가 반영이 돼야 되는데 셰프, 시간 그리고 공간이에요. 셰프라는 거는 한국 뿌리를 가진 저라는 사람이 그게 이제 뿌리가 되는 거고 그 사람이 뉴욕에서 요리를 한다는 게 이제 공간이 되는 거고 뉴욕에서 사계절 다 시간 뉴욕이 가지고 있는 로컬 재료를 최대한 이용해서 계절별로 한식을 보여준다라는 게 컨셉이죠. 데이비드 리가 재료를 구하기 위해 직접 시장으로 나섭니다. 오늘은 비가 내리는데요. 그래도 가야 합니다. 이곳은 맨해튼 유니온 스퀘어.
가까운 농장에서 키운 신선한 야채를 구입할 수 있는 곳입니다. 베이비 그린에도 머스타드 그린 섞여 있죠. 오케이. 골뱅이 무쳐요. 골뱅이요? 신선하고 좋고 맛있는 거. 이분들이 최고예요. 배달 받아서는 이런 거 못 받아요. 들어갈게요. 월요일에 뵐게요. 신선한 야채를 구했는데요. 데이비드 리의 발걸음도 가벼워 보이죠. 맛있는 음식을 만들 수 있어 기대가 큽니다. 오전 11시 40분. 보통 오후 5시에 식당 문을 열기 때문에 셰프들에게 오전 11시 40분은 대단히 이른 시간입니다. 이번 거는 팻이 진짜 많다. 제가 시간을 투자해서 칼이 가는 길을 찾아내면은 원하는 모양이 나오는 거죠. I just saw that you speak Korean very well, only bad language. They teach me, that's why. That's my teaching. Let me show. 괜찮아? 괜찮아. 힘든 주방 일을 잘 알기에 최대한 주방 식구들을 웃게 하는 것도 셰프의 몫입니다. 오후 5시. 또다시 주방은 바빠집니다. 각자가 일사불란하게 움직이는데요. 바쁜 주방에서는 함께 일하는 사람들 간의 박자가 중요하다고 합니다. 아니 그런데 무슨 일일까요? 긴장감마저 감도는데요. 티켓을 너 만드는 게 아니잖아, 그치? 티켓을 너 만드는 게 아니잖아, 다 알고 있잖아. 그러면 네가 다 책임질 필요 없이 몇 개를 맡아서 한다고 얘기를 하면 다른 사람들이 다 알아서 할 거 아니야. 일만 벌려놓고 책임을 못 지니까 타고 버리고 망치고, 그치? 팀워크로 함께 일하는 사람을 배려해야 한다는 선배로서 따끔한 가르침입니다. 그의 음식에 반한 사람들은 셰프를 만나고 싶어 합니다. 어떤 재료로 어떻게 맛을 냈는지 궁금해하죠. 데이비드 리 셰프는 이런 사람들을 만나는 것이 즐겁다고 말합니다. 자신의 요리에 만족해하는 사람들을 보면 새로운 음식을 또 만들어 보고 싶은 욕심이 생깁니다. 새벽 2시. 집으로 돌아옵니다. 뉴욕시에서 버스로 40분, 뉴저지 팰리세이드 파크인데요. 다들 자고 있을 집. 데이비드 리가 도착합니다. 제일 먼저 찾은 곳은 아이들 방인데요. 꿈나라로 떠난 아이들. 그래도 아이들에게 굿나잇 키스를 해줍니다. 지금 시간은 자요. 맨날 애들 애들이 나갈 때는 저 자고 있고 제가 들어오면은 아이들 자고 있고 마주칠 시간이 별로 없어요. 그게 제일 미안하죠. 모두가 다 잠든 이 시간. 데이비드 리 요리사는 맥주 한 잔을 놓고 전화기를 꺼내듭니다. 망설이는 듯 모습이지만 이내 전화번호를 누릅니다. 이 밤중에 누구에게 전화하는 걸까요? 여보세요? 아버지. 우식이요? 별일 없어요? 어디세요? 지금 점심시간이잖아요. 아빠 어디 좀 가려고 지금 나와 있어. 어디가? 어디가요? 주말인데. 주말이니까 여기 누가 다 콧바람도 안 쐬지고 온다고 자기들이 좀 가자 해서 나간다. 늦게 들어오니까 애들 다 자고 혼자 그냥 그래가지고 전화 드렸어요. 그래도 가게가 요즘에
생각보다 많이 바빠져가지고 봐야 돼. 직원들은 다 이제 들어왔어? 걱정 안 하셔도 돼. 아니 네가 한국에 그냥 쉬는 날도 없이 그렇게 오니까. 좋아서 하니까 뭐 괜찮아. 애들한테 미안해서 그렇지. 최대한 시간 내가지고 빨리 찾아뵐게요. 그래. 예. 항상 몸 관리 잘하고. 예. 예? 아버지나 건강 챙겨서. 들어가. 전화 또 드릴게 아버지. 그래. 예. 들어가. 예. 미국으로는 오전 시간. 그러니까 아버님이 한국에서 저녁에 아들이랑 소주 한잔 하고 싶으실 때 아버지랑 소주를 되게 자주 했었고 저도 많이 좋아라 했어요. 그때만큼은 허물없이 개그장 떼고 얘기하는 시간이니까. 저 같은 경우는 반대로 제가 퇴근해서 집에 걸어오는 이런 늦은 시간에 반대로 이제 아버님이 저랑 저의 가족 그리워하시는 만큼 저도 그런 시간에 느끼니까 그 시간에 전화를 드리죠. 서로 아시는 것 같아요. 제가 왜 전화를 걸었는지 목소리만 들어도 아시니까. 아버지의 목소리를 들었으니 오늘 밤은 깊은 잠을 들 수 있을 것 같습니다. 데빗 리는 세 자녀를 키우는 가장입니다. 2살 된 이안과 5살 된 노아가 아침부터 일어나 부산합니다. 아빠가 출근하기 전 아침밥을 해주기로 했기 때문인데요. 오늘은 아이들이 좋아하는 팬케이크와 스페니쉬 오믈렛으로 불리는 프리타다를 만들어줄 예정입니다. 제가 뭐 해준다 그러면은 되게 좋아해요. 왜냐면 아빠가 해주는 음식은 엄마가 안 넣는 게 많이 들어가요. 엄마는 몸 생각하고 아빠는 아니니까 아빠는 맛 생각 하니까 What do you want me to do? Take off this? Yeah. 여기 있어요. Two hand. Thank you, 아빠. 시끄러운 부엌 소리에 부인이 들어오는데요. 부인 로자 씨는 남편이 부엌에 들어와서 음식을 할 때면 오히려 자리를 비켜주곤 합니다. 주방에서 일하는 것처럼 요리를 해요. 그러니까 와이프가 매일 물어봐요. 할 때마다. 화났냐? I was telling them I have a bad habit. 자상하게 아내를 위해 통역을 해주네요. When I'm cooking at home, I work like kitchen. So I don't talk really, like very focused. 자상남 데이비드 리, 직업병 맞습니다. I want to help because I know he's doing something, so I want to help him. But sometimes he's too I don't know, too cold. Like cut this, do that, and I feel like we're not in the restaurant. Why are you talking like that? But I got used to. 부인 로자 씨도 음식에는 재주가 있습니다. 한식을 배우진 않았지만 남편의 요리를 어깨 넘어 배웠는데요. 뉴욕에서 실시된 외국인 한식 경연 대회에서는 1등을 차지해 한국 본선까지 나갔습니다. 그리고 한국에서 치러진 K-푸드 월드 경연 대회에서는 갈비찜으로 1등을 차지했죠. 로자 씨는 우승보다 시부모님을 기쁘게 해드려 더 행복했다고 합니다. To win the competition, I don't think they were expecting. Nobody was expecting that, but they were very happy. So I was happy to be able to make them proud. 부인 로자 씨는 시부모님을 생각하는 마음이 남다른데요. 그 이유는 자신이 한국 사람이 아닌 에콰도르계 미국인이기 때문이죠. 그래서 처음 남편을 친구처럼 만났다가 결혼까지 생각했을 때 두려웠다고 합니다. 한국 문화에서는 장남이 한국 여자가 아닌 외국인과 결혼하는 것을 반기지 않는다는 얘기를 들었기 때문입니다. I thought it would be a huge, big deal, but it was the opposite. They were so wonderful. 걱정과는 달리 자신을 사랑해주는 시부모님 때문에 로자 씨는 열심히 한국 음식을 배웠습니다. 그래서 지금은 하루에 한 끼는 한국 음식을 먹을 정도라고 합니다. 이런 거 되게 싫어해요.
칼이 아무 데나 나와 있어. 닦아서 바로 집어넣고 필요하면 다시 꺼내서 쓰면 또 닦으면 되거든요. 우리 셰프님의 잔소리가 시작되는군요. 로자 씨가 왜 남편과 함께 부엌에 있지 않으려는지 알만하네요. 그래도 로자 씨, 이제는 익숙해져서 아무렇지도 않다니 천생연분 아닌가요? 아빠가 만들어줄 아침 식사를 기다리며 아이들은 신이 났습니다. 아빠가 음식을 만드는 동안 아이들은 한국 노래에 맞춰 춤을 추는데요. 노아는 유별나게 한국 노래를 좋아합니다. Some things they don't understand, but they can say it, and I think eventually they will learn. I mean, for me, that's very important. I want them to have those roots. So, and he loved to dance. He loved to dance. He loved to sing. So it's good. 로자 씨에게는 팰리세이드 파크에서 살고 싶은 특별한 이유가 있습니다. 다람쥐도 놀러 왔네요. Actually, my husband mentioned to me, "What do you think about this area? There is big Korean society there. Would you be okay with that?" I'm like, "That's great. That's perfect. That's perfect because even if you're not here because of your work, we can learn still things. So it's good for them." 데이빗리 가족에게는 팰리세이드 파크가 자녀들에게 한국을 가르쳐 줄 수 있는 교육 현장이 되고 있습니다. 로자 씨가 한국어를 못해도 자녀들이 불편함이 없을 만큼 한국 문화를 충분히 배울 수 있기 때문입니다. 모처럼 가족과 함께한 아침 식사, 준비된 프리타다가 나왔습니다. 아빠가 해준 프리타다를 먹기 위해 아이들의 마음이 급해집니다. 와, 정말 맛있어 보이는데요. 셰프라는 직업상 어린 아이들과 많은 시간을 보내지 못해 미안한 마음입니다. 오늘 맛있는 식탁으로 위안이 되는 것 같네요. I eat my hamburger with my 가족과 함께 시작한 오늘 하루. 배 들어오네요. 맨해튼에 있는 식당으로 나가는 길에 셰프 데이빗리 깊은 생각에 잠깁니다. 같이 일을 해서 도움을 요구로 하는 경우도 있지만 좀 여럿이 있어서 혼자 생각하고 있으면 이게 잘 안 되거든요. 이게 뭐 계획이 없더라도 생각날 때 이제 그때그때 해놓으면 나중에 버스 안에서나 생각날 때 맞다 그때 그려놓은 거 이렇게 아이디어 떠오르고 다시 한번 생각하는 거예요. 온갖 상상력으로 요리의 세계를 펼쳐보는 이 시간. 데이빗리에게는 어쩌면 이 순간이 가장 행복한 때인지도 모릅니다. 과연 이 여름 메뉴는 어떤 모양일까요? 조금 전 그려본 요리들, 바로 주방에서 만들어 볼 계획인가 봅니다. 재료를 정리해보는 데이빗리 셰프. 상추, 황태포, 고추장, 골뱅이, 참 다양하네요. 이것저것 넣어보고 사과도 들어가고 골뱅이 무침에 골뱅이가 빠질 수 없겠죠? 그림처럼 되어가는 듯합니다. 골뱅이 무침 이렇게 나갈 거거든. 이제 밑에 샐러드 다 깔고
이거를 차갑게 해서 나갈 거야. 고마지. 야, 젓가락을 가져와야겠다. 수저로 하면 안 돼요. 이거는 파절이를 많이 넣어가지고 굳이 면이 필요 없을 것 같아. 해가지고 새로운 요리를 개발하고 고민하고 비록 자신보다 경험이 부족하지만 그들의 의견을 듣고 또다시 생각하는데요. 이런 과정들이 그를 끊임없이 성장시킵니다. 오늘 새로운 요리의 평가는 어땠을까요? 맛은 좋은데 이제 좀 더 매웠으면 좋겠다. 재료를 존중해주면 돼요. 단맛, 신맛, 짠맛, 쓴맛, 매운맛 그게 다 골고루 있으면 그런 음식을 제공을 했을 때 이 사람들은 맛있다라고 there's a flavor, 그러니까 맛이 있다. 그 맛이 있다는 얘기를 하더라고요. 독창적이세요. 일할 때 좀 재밌게 하려고 하시고. 저희들은 막상 혼날 때는 되게 겁나는데 지나고 보면은 배우는 게 되게 많죠. 그리고 뭔가 물어봤을 때 바로바로 정확하게 가르쳐 주시니까 저희 배우는 입장에서는 너무 좋은 선생님 같아요. 아직도 제가 가야 할 길은 정말 멀었는데 지금 이흡한 음식은 물론 최선을 다했어요. 하지만 이 완벽에 가깝지도 않은 음식을 먹고 드시면서 굉장히 좋아해 주실 때 이 친구는 잘 선택했구나. 그 컴플리먼트에 의해서 기뻐하는 제 자신을 발견할 때 뭔가 큰 상을 받아서 남들이 판단하는 기준에 큰 게 아니라 제가 만족하는 거잖아요. 제 자신이 그런 큰 만족을 얻었을 때 잘한 것 같아요. 누가 어떻게 생각하든 내가 이런 걸로 행복하는 거 제 자신을 봤을 때 잘한 것 같다. These tiny creatures are Arctic surf clams. They're getting packed up for a trip to the shore. With some help, they're about to take up residence in an intertidal mudflat on the Maine coast. Down east, as they say around here. What we're doing is looking to see whether or not we can diversify the U.S. product for shellfish and at the same time try to increase the number of jobs that people would have around this particular species. Brian Beal is a marine ecologist with the University of Maine at Machias. With support from the National Science Foundation, he and a team based at the Down East Institute are putting their aquaculture innovation skills to work. They're focused on two types of shellfish with the potential to bring more jobs and dollars to the area: blue mussels and Arctic surf clams. So these offspring here are about 2 years old, and when you go into Canada, this particular species, this Arctic surf clam, is a $50 million industry there, and it's a $0 industry here. When it's cooked, it has a very, very distinct color, very, very, very appealing, and its taste is very nice. But it's no small task to develop a viable new commercial species from the ground up. They've worked out a lot of the kinks, like showing the clams can survive, even thrive, when farmed here, and coaxing them to spawn in the hatchery so they can build up stock. But there is a problem. The green crab
is an invasive species that has taken this part of the Maine coast by storm in recent decades and has a particular taste for the Arctic surf clam. We're not sure why, but it's either one of two things. They're either easier to open or they're better for the animal, and so it gets more energy from them. Beal says the obvious solution is to keep the clams in nurseries like these until they're big enough that the crabs can't break them open. But that could take over a year and make the whole effort cost prohibitive. If we can't do the next step, the grow out to commercial sizes in the field at any reasonable survival rate, well then, you know. They've tried caging the clams inside PVC pipes closed off with mesh. The crabs made short work of those, but they're hot at work on a new design. On the other hand, blue mussels aren't new to Maine. They've been a part of the seafood industry here for years. That particular species is one where people are culturing it by collecting the small juveniles on ropes that they suspend from docks in the water column. Beal's team wants to make mussel aquaculture more of a turnkey operation. They've figured out their spawning behaviors at the hatchery, determined what kinds of algae work best for their diet, and even tested different kinds of rope to see which the mussels attach to best. They've developed a novel bag system to keep them contained as they grow. The incorporation of the bag to simply catch those that fall off or jump off would be certainly useful to ensure that none of these mussels are going to go onto the bottom. Beal sees a day when farmers would buy ropes already seeded with juveniles, bagged up and ready to go in the water. It's the kind of innovation that drives him. He grew up here, working on the water, and wants to find ways to give back to the community. I feel very lucky to be able to do these projects and do this research that not only scratch my scientific curiosity, but also can help and have helped clammers and lobster fishermen and worm diggers and scallopers and people that make their living off of the ocean. It seems even in the fishing industry, you reap what you sow. For Science Nation, I'm Miles O'Brien. 저희가 처음에 경찰 시작했을 때 한인 경찰들이 많이 없었어요. 선배들도 없었고. 근데 지금은 이제 한인 경찰들도 많아지고 헬팍 경찰서에서도 벌써 한인 경관들이 벌써 5명이에요. 그래서 후배들이 많이 생겼죠. 션 리는 뉴저지 팰리세이드팍 경찰국 소속 한인 최초 경사입니다. 인턴 경찰로 시작해서 지금의 3팀을 지휘하기까지 펠팍에서 경찰로 지낸 지 어느덧 17년이 됐습니다.
헬팍 도시가 작은 편이라서 우리가 경찰관들이 한 2명이나 3명은 항상 있어요. 그렇게 거리가 그 큰 도시가 아니기 때문에 바로바로 출발하면 뭐 1분, 2분 안에 다 도착합니다. You were making a left. You didn't see this car coming? No. There was a car in front stopped for you. Yeah. And he went. Another car to go too. And then this car around. Okay. So you're better off just letting him do the report. 예, 지금은 차 사고가 났다고 콜을 받고 현장에 와 있는데 브로드 애비뉴가 제일 큰 이제 메인 스트리트이죠. 펠팍이 제일 큰 거리고 업소들도 많고 사람들도 제일 많고 차들이 제일 많이 다니는 도로예요. 팰리세이드팍에서 하루에 한 2콜 정도는 있어요. 펠팍 이 한인들이 제일 여기 뉴저지나 이 지역에서 많이 사는 동네인데 경찰서도 생각하고 타운에서 생각하는데 한인 경찰들이 많이 필요하다. 그런 이유 때문에. 펠팍에 사는 한인 인구는 51%가 넘습니다. 4명 중 1명이 영어가 불편한 이민 세대인데요. 션과 같이 한국어를 잘하는 경찰은 소통에 어려움을 겪는 이들에게 중요한 존재입니다. 그래서 2015년 한인 최초의 경사로 임명됐을 때 한인들이 그에게 거는 기대감도 남달랐습니다. 커뮤니티가 되게 특이한 커뮤니티예요. 물론 한인 커뮤니티가 여기 한인 뭐 밀집 지역이다 보니까 한인들이 많이 사시고 이제 업소들도 많은데 문화를 모르는 경찰들은 이해를 못하는 점이 많아요. 그래서 제가 다른 이제 미국 경찰들한테 이해를 하게끔 한국 문화는 이렇고 오해하지 말라. 그럴 경우가 좀 많았어요. How bad was the collision? Pretty bad. Yeah. Cars no injuries. Anybody would go to hospital? Yeah, both drivers. Okay. How bad? Yeah, typical Fifth Street. 2 cars got towed? Yeah. Okay. What about on Grand Avenue? The disoriented guy? Diabetes. Okay. So he was in the traffic? No, he was sitting at the bus stop. 디스패칭 채널이라고 한 저희가 매년 평균으로 한 2만 콜 정도 받게 돼요. 제가 생각하는 한 65% 정도 한인들이 피해자나 가해자나 사건마다 관련된 분들이 한 65% 정도 되는 것 같아요. Parking? Okay, yes. Should we deal with the? 어디 주차요? 주차하는 데서 예. 그 사진 찍힌 것 같은데 아직 티켓을 못 받아갔어요. 어디 주차하셨죠? 여기 바로 앞에 316 프로그에서. 아 그래요? 근데 아직 우편으로 아직 안 날라왔다. 이곳에서 서열 3위인 경사지만 쇼는 영어가 불편한 한인들에게 기꺼이 통역사가 되어줍니다. 수요일 날 오셔가지고 번호판을 주세요. 어렵기만 한 경찰서에서 불편한 영어로 자신의 입장을 설명할 때 쇼니 나타나면 10년 묵은 채증이 다 내려가는 것 같습니다. 여기는 이제 경찰서가 다 있는 장소인데요. 바이올렌트한 범인들이 좀 있어요. 경찰들이랑 싸우려고 그러고 그런 범인들은 바로 일로 큰 사기 사건을 한번 맡은 적이 있어요. 피해자가 장애인이었고 그리고 암 환자였어요. 그분의 그 이제 핸디캡을 보고 노렸죠. 아무래도 그 지금 범인이 혜택 받는 걸 도와주겠다 하면서 사기를 쳐가지고 온 재산이 하루 아침에 그냥 날라온 거예요. 크리스마스 이틀 전에 제가 체포를 하고 그 피해자분한테 뉴스를 전달하러 갔어요. 병원에. 마음 편히 가지시라고. 근데 그분이 저를 진짜 자꾸 울면서 너무 고맙다고 편히 이제 쉴 수 있겠다고 그거에 되게 인상 깊었어요. 네. 며칠 동안의 새벽 근무가 끝난 후 모처럼 돌아온 휴일입니다. 하지만 쉴 시간이 없는데요. 그동안 밀렸던 집안일을 해야 하기 때문이죠. 제복을 벗은 쇼는 한없이 부드러운 가장입니다.
애기 엄마가 아나운서로 일했거든요. 근데 제 생각에는 저는 텔레비에 나오는 걸 반했고 우리 애기 엄마는 유니폼 입은 거 반한 것 같아. 아닌가? 이제 만나기 시작하고 나서 얼마 안 돼서 엄마한테 전화를 드렸어요. 그래서 엄마 이런 사람 만났는데 경찰이래. 그러니까 엄마가 경찰? 경이야 그냥 친하게 지내. 그러지 친하게만 지내. 되게 가정적이고 노력을 많이 해요. 근데 아무래도 가정 생활을 규칙적으로 하고 그러기에는 좀 힘든 직업이라서 그래서 그렇지 노력은 많이 해요. 근데 이제 제 바람으로는 조금 더 집에 많이 있어줬으면 좋겠고 뭐 그런 건 있는데 근데 이해는 하죠. 워낙 할 일도 많고 그러다 보니까. 하루의 달콤한 가족과의 시간이 끝나고 경찰서로 돌아가는 날입니다. 오케이. 엄마가 잘 듣고 있어. 매번 그렇지만 남편의 출근을 배웅할 때마다 오늘도 아무 일이 없기를 마음속으로 기도합니다. 뭐 전화했는데 전화를 받지 않는다던가 아니면 또 이제 새벽 근무 같은 거 할 때 그럴 때는 아침에 조금만 늦게 와도 무슨 일이 있는 건 아닌가 걱정되고 또 모르는 번호로 전화 오면은 혹시 무슨 일이 있어가지고 전화 오는 건 아닌가 뭐 그런 때는 많죠. 이렇게 아내가 걱정하는 동안 쇼는 여전히 크고 작은 사건에 매달려야 합니다. 저희는 항상 위험하다고 생각하고 근무해요. 언제 어디서 무슨 일이 있을 수 있는 직업이기 때문에. 제일 저 기억에 남는 거는 가해자를 차로 쫓다가 큰 사고가 한 번 났어요. 부상은 그렇게 심하게 다치지 않았는데 진짜 순식간에 차가 아예 폐차될 정도로 그 심한 사고가 한 번 난 적이 있어요. How you doing, sir? 한 남성이 거리에서 호흡곤란으로 911 응급구조를 요청했습니다. 숀리 경사는 먼저 고통을 호소하는 남성을 차분히 가라앉힙니다. Other than having difficulty breathing, what else? Congestion. Right. 동료 경관들은 응급차를 기다리는 동안 익숙하게 응급조치를 합니다. 평소 지병이 있던 남성은 펠팍 경찰들의 도움으로 호흡의 안정을 찾아가는데요. 숀리 경사팀의 재빠른 출동이 위험한 상황을 막았습니다. 5분 후에 도착한 응급차는 그를 무사히 병원으로 이송했습니다. 유난히 무더웠던 하루, 근무를 마친 그가 누군가를 반기는데요. 무척이나 친해 보이는 두 사람. 끝났어? 지금 끝나고 지금 이 둘은 17년지기 동갑내기 친구이자 경찰 동기입니다. 스티븐 오 씨는 바로 이웃 타운인 포틀리 경찰서에서 경위로 근무하고 있습니다.
그러면 지금 호텔에 한인 경찰들이 8명? 뉴저지에만 하는 경찰들은 제가 보기엔 한 40명에서 50명 정도 될 것 같아요. 스테이트 트루퍼까지 합해가지고. 트루퍼까지? 합해가지고 한 40명에서 50명인데 우리가 모르는 애들도 한 3명은 우리가 시작했을 때는 진짜 한 뭐 8명? 8명, 10명? 내가 생각하는 거는 아무리 한국 경찰이라도 일단 베이직이 기본이 한국말을 할 수 있어야 돼. 한국 사람이 생겼다 그래도 여기서 태어나고 그래도 한국말 같은 거 하고 한국 문화 같은 거 좀 알아야지 한국 사회를 도와줄 수 있고 뭐 통일해주고 어떻게 다 해줘야 되는데. 션과 스티브가 경찰이 되었을 때 10여 명에 불과했던 한인 경찰의 수는 이제 어느덧 5배가 넘었는데요. 그래서 더욱 후배들에게 좋은 롤모델이 돼야 한다는 사명감이 있습니다. 저희보다 더 튼튼한 다리를 놓는 게 우리가 바라는 거죠. 뭐 저희가 농구는 그냥 부대포 정신으로 했지만 이제는 우리 가이드를 따라서 더욱더 더 성장을 더 단단하게, 더 멋있게, 더 저보다 더 높이, 계급도 더 높이 그거를 저희로서는 바라는 것밖에 없죠. 우리 또 후배들이 모르는 게 많아. 왜냐면 우리가 겪었던 거를 절대 모른다고. 우리가 한인 경찰로서 평생 가서 모를 거야. 그거. 한인 경찰로서 우리 입장이 많이 곤란했던 그 시절, 한인 주민들이랑 또 미국 주민들이랑 그 한인 또 같이 일하는 미국 경찰 동료들이랑 우리 사이에서 되게 답답하고 어떻게 보면은 좀 외로울 정도로 그런 시절들이 있었는데 왜 한인 경찰이 왜 필요한지 꼭 한인 사회에서 그걸 생각하고 이탈리아계 백인 경찰들이 자리 잡고 있던 동네에서 소수의 한인 경찰들에게 보이지 않는 차별 대우도 많았습니다. 내부에서 텃세는 물론이고 진급도 쉽지 않았는데요. 하지만 한인 경찰들은 단결했고 17여 년 동안 늘어난 50여 명의 경찰 수는 이들에게 큰 힘이 되어줬습니다. Nice! Thank you. Thank you. 오늘은 우리 미주 한인 경찰 협회에서 매년마다 골프아웃링 하는데 골프아웃링 기금 모으기예요. 스칼러십 어려운 학생들을 위해서 기금을 모아서 앞으로 이제 공부하는데 financially 도움이 될 수 있도록 이런 자리를 만들었고요. 잠시 5분 있다가 다시 시작할 테니까 마무리 하시고 마지막으로 래플 같은 회식을 해주고요. 이런 행사를 한 다음에 그런 도네이션이 모이면은 저희가 다른 사람들한테 어려운 그 친구들한테 장학금을 또 줄 수도 있고 또 이제 다른 저희 모두 다른 멤버가 뭐 도움이 필요하다거나 그럴 때 저희가 도와줄 수 있다는 게 그런 게 좋은 거죠. 오케이, 보스. 이 친구는 이번에 경찰학교 졸업반이고요. 졸업하고 얼마 있대요. 8팍 제 후배, 바로 밑에 후배고. 네. 어려운 무서운 분이시네요. 어딜 가나? 무서워? 아니요. 한양은 진짜 저한테 진짜 선배이고 이제 많이 도움해 주죠. 이런 뭐 문제 있으면은 뭐 전화할 수도 있고 뭐 모르면은 이제 형이 이제 더 있었으니까 저도 오래 했으니까 더 물어볼 수 있고. 리틀프레이라는 분이 한국분 많이 계시고 사는데 여기서 최근에 경찰되셔가지고 근데 한국에서도 옛날에 농구 선수였어요. 프로 엄청나요. 프로 what season 2 1 year 2 years? half year. 프로 he used to be pro 어떤 팀? 원주 경찰인 지 얼마 되신 거예요? 1년 반이요. 친한 형이라고 생각해요. 되게 잘해주고 그리고 도와줄 수 있는 거 있으면 항상 도와주고 그런 형이에요.
여기가 코스가 힘들다 그러는데. 아니야. 그렇진 않고. 아니야. 왜 웃는 거 보니까 아는데 일단 더 힘든 데서 해야지. 식사 많이 하세요. 숀리 경사는 한인 경찰들의 단결과 지역사회 봉사를 위해서 만든 미주 경찰협회 회장을 오랫동안 지냈습니다. 오랫동안 여러 명의 학생들이 미주 경찰협회로부터 대학 등록금 보조를 받았습니다. 오신 분들을 보면은 작년 2년 동안, 작년이랑 재작년 오신 분들이야. 그리고 후원해 주신 분들도 여태 2년 동안 해주신 분 또 오시고. 그러니까 오셔서 즐거운 시간 보내시고 경찰협회에 후원해 주신다는 마음에 매년마다 이렇게 오시는 게 대단한 거지. 그 학생들을 보면은 다시 고맙다고 하면서 돌아오시는데 되게 의사나 변호사 그렇게 돼가지고 와가지고 고맙다고 이런 기금이 없었으면은 아마 공부하기 힘들었을 거다. 그런 스토리가 되게 많더라고요. 그래서 저희가 계속 매년마다 기금을 모아서 그런 분들한테 전해주고 있어요. 항상 제가 펠팍에 들어오면은 집에 온 느낌이에요. 고향이라고 생각하면 될 것 같아요. 제2의 고향. 6A, repeat the address. 111 East Homestead. That's 6A respond. 선배로서 후배들을 잘 인도해서 한인 커뮤니티 위해서 열심히 일을 하면서 봉사활동도 많이 하고 특별히 한인들을 위해서 언제든지 제가 도와드릴 수 있는 그런 자리에 빨리 올라서 끝까지 하겠습니다. VOA presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. Just incredible. VOA, exploring the world around us. The U.S. ambassador to the United Nations, Nikki Haley, resigns. We'll have a live update. Cameroon opposition candidate Maurice Kamto claims an election win, but the ruling party says not so fast. And a Moroccan widow turns her home into a shelter for cancer patients. Africa 54 starts right now. Good evening, I'm Esther Gidou. You're in for Vincent Makori. This is Africa 54. We begin tonight with the shocking resignation of Nikki Haley as the U.S. ambassador to the United Nations. A short time ago, during a meeting at the White House, U.S. President Donald Trump said Haley would be leaving her post at the end of the year. The president praised Haley for her work at the United Nations. He also said he was fond of Haley and called her his friend, and even expressed hope
as she would come back to his administration in a different role. Here is more of what the president had to say. At the end of the year, Nikki will be leaving and will be in constant touch. I know that. Whenever you have any ideas, you're going to call me because you know all the players. And that was really the thing I think she did best at the United Nations. She got to know the players. She got to know China, Russia, India. She knows everybody on a very first-name basis, and they like her. Except for maybe a couple, which is normal, right? They can't all like you, but they do. They really like her, and I think maybe more importantly, they respect her. Haley, the former governor of South Carolina, has been a relatively moderate voice in President Trump's cabinet. Her appointment as UN ambassador was originally seen as something of a surprise, since she had been viewed as a critic of the president's confrontational style during the 2016 presidential campaign, as well as a proponent of free markets and global trade, in contrast to the president's America First policies. Here's what Haley had to say about leaving her UN post. Look at the 2 years. Look at what has happened in 2 years with the United States on foreign policy. Now the United States is respected. Countries may not like what we do, but they respect what we do. They know that if we say we're going to do something, we follow it through, and the president proved that, whether it was with the chemical weapons in Syria, whether it's with NATO, saying that other countries have to pay their share. I mean, whether it's the trade deals, which have been amazing. They get that the president means business, and they follow through with that. Now, for more on Ambassador Haley's resignation as the highest-ranking woman in President Trump's administration, VOA White House correspondent Patsy Widakuswara joins me in the studio. Patsy, welcome to Africa 54. You know, the big question, this just came out, and it's why now? Yeah, well, there are speculations, but the short answer is that we don't know. What we do know is from the press conference when President Trump said that she did inform him about 6 months ago that she will be leaving because she needed a break and that she will be only staying until the end of the year. Now, Nikki Haley herself did not really say what the reason was for her resignation, gave no information about what she's going to do next. She said that she's not leaving for personal reasons because she said that her family supports her. She only said that she believes in term limits and she knows when to step aside and let somebody else do the job, and she wants the administration to have the best person to fight their interests at the UN. Now, what this exactly means, we don't know. You know, another interesting angle is to see the cable news already had her news up like she has resigned minutes before she even went to the White House to meet with the president. What do you make of that? This is very common. I mean, you know, leaks are very common, and Axios was the one who had the scoop this morning, and they announced that, or they reported that the president last week met with Haley, according to two anonymous administration sources, that she's leaving. So this is very common. Let's look back, and if you can summarize a little bit about her, you know, foreign policy, her role as the U.S. ambassador to the UN, and then her role in terms of setting policy for Africa. Yeah, well, I think we do know that she's one of the strongest members of the Trump administration's foreign policy team. And I think specifically about Africa, she is seen widely as somebody who's more nuanced on African policy. The general perception is that the Trump administration does not put a lot of emphasis on Africa, does not see Africa beyond the lens of countering the influence of China or helping in the fight against terrorism, and also for humanitarian aid, which Trump himself is proposing to cut. Nikki Haley sees Africa as beyond that, seeing it as more strategic and economic and not just humanitarian. And you, of course, remember her visit in 2017 to Ethiopia, DRC, and also South Sudan was widely seen as a success. And in fact, 2 weeks after her visit to Africa, after she demanded to President Joseph Kabila that he would announce the elections, and then 2 weeks later he did. And she's been very vocal, especially about South Sudan, yes, getting, you know, the political situation back to stabilizing the country. She actually said, you know, the leaders there are responsible for the mess that we see in South Sudan, Patsy. Indeed, and we see this as Nikki Haley being a very strong and powerful voice for the administrations on many issues, being able to target the issues that are not so well formulated perhaps in the White House. And so I think in the past 2 years, Nikki Haley has succeeded in simultaneously presenting that she's a team player for the White House, but also at the same time having her own voice. Now, what this might mean for Nikki Haley's future, this is the speculation that's going around in Washington, including whether or not she'll run into 2020. Patsy, very well said. Thank you so much. We'll be watching and seeing what happens next.
Patsy Widakuswara is VOA White House correspondent. Now, an opposition candidate is claiming victory in Sunday's Cameroonian presidential election, even as the votes are still being counted. Maurice Kamto of the Cameroon Resistance Movement presented no results to back up his claim. Election officials warned Kamto and others who may try to declare victory that they would be breaking the law. Longtime President, 85-year-old Paul Biya, is expected to be re-elected to another 7-year term after 36 years as president. Biya is one of Africa's longest-serving leaders. Despite low turnout, election-related violence and minor irregularities, African Union observers called Sunday's poll a success. Final results are not expected for at least 2 weeks. Now, for more reaction on the Cameroonian presidential election, VOA's Bagassi Koura joins me by phone from Yaoundé. Bagassi, good evening. Bagassi, can you hear me? Hello, Bagassi. All right. All right, we're moving on to the International Monetary Fund. On Tuesday, cut its global economic growth forecast for 2018 and 2019, saying that U.S.-China trade war was taking a toll and emerging markets are struggling with tighter liquidity and capital outflows. The new forecast released on the Indonesian resort island of Bali, where the IMF and World Bank annual meetings are underway, show that a burst of strong growth, fueled partly by U.S. tax cuts and rising demand for imports, was starting to wane. Christine Lagarde is IMF's managing director. We need to make sure that there is level playing field, that there is proper competition and not unfair competition between players. Everybody needs to look at those issues, but it needs to be done together. That's really what we will continue to argue as a case for more international trade, more openness, and more benefits. The downgrade reflects a combination of factors, including the introduction of import tariffs between the United States and China, weaker performances by Eurozone countries, and rising interest rates that are pressuring some emerging markets with capital outflows such as South Africa, some Latin American countries, as well as Asia. Gary White is chief investment commentator at Charles Stanley. It will crimp global growth. However, this year we're sort of going to see above trend global growth. Next year we have a dampening. If even in a full-blown trade war, the IMF see just 0.8% of global GDP growth, and when it's around 3%, we're not too concerned about any recession coming from the actions of Donald Trump with China, although hopefully we can have some sort of resolution which will be a great positive for global markets. The IMF said in an update to its World Economic Outlook that it is now predicting 3.7% global growth in both 2018 and 2019, down from its July forecast of 3.9% growth for both years. Just 3 days after he was narrowly confirmed to the U.S. Supreme Court despite facing allegations of sexual assault, Brett Kavanaugh took his seat on the bench on Tuesday morning, solidifying a conservative majority for years to come. Kavanaugh, 53, joins 8 other justices to hear arguments in cases involving a federal criminal sentencing law, bringing the 9-member court back up to full strength after the retirement of Anthony Kennedy in July. Kavanaugh's confirmation gave Republican President Donald Trump a major victory with his second lifetime appointee to the nation's highest judicial body. Neil Gorsuch joined the court last year. Kavanaugh's confirmation to the Supreme Court follows a bruising political process in the Senate that bitterly divided the nation. He is vowing to hear every case with respect and in an open mind. He also spoke about his intentions shortly after a ceremonial swearing-in at the White House. Every American can be assured that I will be an independent and impartial justice, devoted to equal justice under law. Independent court analysts predict Kavanaugh is likely to concur with more conservative interpretations of the law, giving a solid 5-4 ideological edge on the court to those who lean to the right.
Before Kavanaugh's swearing in, Trump offered an apology to Kavanaugh and his family, alluding to the scrutiny over the allegation he sexually assaulted a girl while in high school. Kavanaugh denied the accusation by Christine Blasey Ford, now a university professor in California. On behalf of our nation, I want to apologize to Brett and the entire Kavanaugh family for the terrible pain and suffering you have been forced to endure. You, sir, under historic scrutiny, were proven innocent. The FBI probe into the allegations was not a criminal investigation, and its report offered no conclusion of guilt or innocence. Kavanaugh was officially sworn in Saturday just after the Senate narrowly confirmed him by a vote of 50 to 48 to the lifetime seat on the country's highest court. Hours before Monday evening's White House event, Trump accused opposition Democrats of already plotting to remove Kavanaugh from the bench. We want to know what you think about Africa 54 and the stories we cover. Join the conversation on Facebook. The address is Africa 54. We're also streaming our show live on Facebook, so check us out and share our show with your friends. Still ahead on Africa 54, in Morocco, a home for cancer patients. But first, a look at Tuesday's headlines. In Cameroon, Maurice Kamto claims victory following the country's polls despite a warning from the government not to announce unofficial results. Madagascar's election race officially opens with 36 candidates before the official date on November 7th. In South Africa, President Cyril Ramaphosa calls for a doctrine of peace on the 8th annual Desmond Tutu International Peace Lecture. We're grateful because we never got a chance to say thank you. Finally, in Ivory Coast, rapper and activist Tiken Jah Fakoly is recording his latest album in Abidjan in collaboration with other artists from West Africa. That's all for today. Thanks for watching. It's time now for our health report, and joining us now is Africa 54 health correspondent Lino Mudu with more news on the Breast Cancer Awareness Month. Lino? That's right, Esther. The World Health Organization says breast cancer is the top cancer in women, both in the developed and the developing world. October is Breast Cancer Awareness Month, a worldwide annual campaign to highlight the importance of breast awareness, education, and research. Meanwhile, the 8th Annual International Breast Cancer Prevention Symposium is wrapping up in West Lafayette, Indiana. It is organized by International Breast Cancer and Nutrition. And joining me live via Skype from West Lafayette, Indiana for more is Professor Sophie Lelièvre, Professor of Cancer Pharmacology with Purdue University and co-leader of International Breast Cancer and Nutrition. Also joining us via Skype from West Lafayette is Dr. Beatrice Uyafieh-Adai, CEO of Ghana Peace and Love Hospitals and President and founder of Breast Care International. Thank you both for joining us. Thank you for having us. So let me start with you, Professor Lelièvre. Talk to us about the symposium. This is the 8th edition. How far have we come with regards to the fight against breast cancer as it pertains to the conference? Well, we have gone quite far because we have now reached the level of applications with this symposium being dedicated to technology. So we have actually heard from engineers of how they will be able to help better assess risk, hopefully in the near future, without any invasive methods, of course, risk for breast cancer. And this is a major advance for us to have our engineer collaborators join in this conference. So that's one thing. And the second thing is that we have realized that beyond nutrition, which is an important factor in risk for breast cancer, we have to also look at how the food we eat is affected by the environment, pollution, and so on in the plants. And this is an important
aspect that we have to integrate now in our studies. Great. And Dr. Wiafia-Dai, let me come to you. We talked about how far we've come. What about what is happening on the continent with regards to African women and Ghanaian women in particular? Thank you so much. Yes, we are happy to be part of this International Breast Cancer and Nutrition project because it's one of the few organizations that's looking at how we can prevent breast cancer and at the epigenome level. In Africa and in Ghana, we have a lot of cases, even though our overall incidence is not that huge as compared to the developed world. The mortality is too high, unacceptably too high. And so we are doing all we can to help our women to come to the hospital early so we can have early stage disease for meaningful treatment. Unfortunately, our women are not coming early, so they are dying. A lot of women are dying needlessly and prematurely from breast cancer. So it's important for us to have this collaboration and to learn what is new in the cancer world so we can apply it. Okay, and Professor Lelièvre, when we look at innovation in terms of prevention, which is really one of the key aspects that you are looking at during this symposium, what do you see as the way forward that the innovation that we should look forward to? Well, I think that one of the major innovations is that we are realizing that we need to act extremely early during life, meaning that we have to work with families to look at how to prevent the risk for breast cancer or decrease the risk for breast cancer actually already from childhood by really modifying how we interact with the environment. So that's really important that we start early on. When it says exercise and so on, which is good anyway, it has to be happening already extremely early in age. And if we implement that already, it's going to make a major difference. And the other thing is we see that there's actually now more awareness about the importance of stopping cancer before it starts. And this is starting to change the view of some of our policymakers. Not enough, but this will be very important. We have to have that happen. Otherwise, we won't be able to really make strides fast in the future. So this is, I think, the two major things. Okay, and Dr. Wiafia-Dai, Professor Lelièvre mentioned earlier nutrition. To what extent are women in Africa, in where you are, aware of the fact that there may be a connection between what we eat and the development of breast cancer? Yes. That is one of the things that we are trying to let our women know. And what we have to also bear in mind is that we still don't know the exact cause of breast cancer. So all we can do is to act on the risk factors that we can change. And these can be lifestyle changes. The nutrition is very important because, you know, in Africa, diet is always very heavy, and lack of exercise is also having a toll on us. And the other non-communicables like diabetes. So we need to try and tell our women to eat healthy and to exercise a little, and also to go away from alcohol, excessive alcohol consumption, and cigarette smoking. These are things we can do to help ourselves, since we cannot stop the disease from coming at the moment. Okay. And Professor Lelièvre, when we talk about eating healthy, can you give us a sense of what we're looking at? What can be a good prevention steps in terms of what to eat? Well, we already know that whatever food is pro-inflammatory is a danger. So that means too much sugar or too much of the type of fats that would be like sometimes in the meat and so on. And the problem is that it's although we know this is important to eat healthy, we need to adapt to each population. This is what makes the things a little bit difficult to do. But definitely
having one type of diet is not good enough. We have to diversify our diet and try to avoid at all cost processed food. That's for sure is now shown to be extremely detrimental. So the more processed the food, either to keep it from being spoiled or just to make it, different type of food we can buy. It's easy to eat, and so we should avoid that. We should actually go back to the ancestral way of eating that we have lost, unfortunately. Okay. And Dr. Wiyafi Adai, when we look at women in Africa and perhaps the role that public policies and even leaders can play, what do you see, where should be the focus to help to contribute to this fight? Yeah, thank you so much. In fact, a lot needs to be done. When you see how the developed world is putting in so much on research, and so we need to also, apart from educating our people and creating awareness, we have to help our women to access help, to be able to get the help they need, irrespective of where they live, and also to try and minimize the harmful effects of pesticides and those chemicals that we use in our farms, because all those things come into the food that we consume, and we know that they are not good for our health. Okay. So we will ask our policymakers to put in more effort to, prevent disease and to help those who have already contracted the diseases. Thank you. We have to leave it there. Dr. Wiyafi Adai, thank you so much for joining us, along with Professor Lelièvre, and that was Professor Sophie Lelièvre. She is co-leader of International Breast Cancer and Nutrition, and Dr. Beatrice Wiyafi Adai. She is president and founder of Breast Care International. Now to Morocco, where a widow has turned her home in the capital, Rabat, into a shelter for cancer patients after realizing how many people were forced to abandon outpatient treatment because of the high cost of reaching the city and finding lodgings. 72-year-old Khadija Ayad Al-Korti founded the Jannat Association in 2009, just a few months after her husband died of cancer. The association provides free accommodations for patients and their families and free meals for the duration of their stay. I saw that there are a lot of patients who needed a helping hand, a compassionate mother and a good heart who can take care of them. After the death of my husband, I thought of helping these people, and I opened my house to them to help them. I opened it free of charge. I opened it to strangers. Al-Korti cares for 15 women in her home, and she rents an apartment nearby to house 15 more. Hassania Kayati is one of the women. The 45-year-old breast cancer patient has been staying in the shelter on and off since 2017. We could not find anyone doing what the people in this association are doing for us. Even our relatives could not take care of us because we were poor. Al-Korti relies on her late husband's pension of about $47 a month to help fund her charity work. Al-Korti's shelter is so successful and important, the local government and private donors now contribute to her association to help her afford the 4,000 Moroccan dirham or $422 rent. We could not find a welcome like this, even in our families. People may receive you and help you for a week or 10 days, but not more. We have been here for 2 months now. The way we were welcomed on the first day is still the same until now. Nothing changed. They help us with medicine and transport. We thank God for this. Official figures show that the number of cancer cases is steadily rising in Morocco, and 40,000 new patients are registered each year in the country. Breast cancer is the most prevalent, followed by cervical cancer and thyroid cancer. And that's our health report for today. To stay in touch, find me on Twitter at Lenore Moudou. Esther, back to you. Thank you, Lenore. Be sure to watch Lenore Moudou's health reports every Tuesday and Thursday right here on Africa 54.
And welcome back to Africa 54. Here's what's trending. Cutting-edge research in LED lighting promises to revolutionize smartphone screen and virtual reality goggles technology, while also potentially helping scientists understand epileptic seizures, say Swedish researchers. Smaller diodes created by the research team have greatly reduced pixel size, potentially making virtual reality and augmented reality a better experience for users, eliminating discomfort. Blue LEDs they have produced are so small they could be used to stimulate single neurons, programming them to react to blue or red light. Next up, it's not unusual for video games to depict dystopian hellscapes. Not Tonight by London-based developer Panic Burn presents an alternative Britain where Brexit talks have collapsed. A far-right government has seized control and people with European heritage have been rounded up and rehoused in relocation blocks. The platform game uses a retro-style, two-dimensional pixel art. Games play a bouncer who must man the door at various pubs, clubs and parties to make ends meet. But as anti-European legislation takes hold, it's not just people's age that's a factor, it's also their heritage. And finally, this tiny caterpillar-like creature is one of the latest robots being developed by scientists in Hong Kong. With soft, flexible legs, it's capable of carrying heavy loads and is adaptable to hostile environments. Inspired by the fleet and leg structures of many living organisms and with high locomotion efficiency, it could pave the way for medical technology advancements such as drugs delivery in the human body. The Mealy robot can lift up one end of its body to form an angle of up to 90 degrees and cross an obstacle. And that's what's trending today. And that's our show for today. Be sure to watch Africa 54 on our website at voaafrica.com. For more news, tune in to VOA Evening Radio Show Africa News Tonight at 1800 UTC and in the mornings to Daybreak Africa between 0300 and 0600 UTC Monday through Friday. Thanks for watching and good night from Washington. Welcome to English in a Minute. American English has many idioms that come from sports. This one comes from tennis. The ball is in your court. Jonathan, how did your date with my friend Caroline go? It went great, but when I texted her, she didn't respond. So I guess it's over. No, you can't give up like that. Text her again. The ball's in her court. In tennis, you can only hit the ball when it is on your side of the court. When the ball is in your court, you can take action. In our example, Jonathan says the ball is in Caroline's court. He took action, now it's her turn. And that's English in a Minute. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. VOA, exploring the world around us.
متهور يعني ما عندي شيء نسأل بيها النية شيعية نفس المشروع نية عسكرية من عند بعد ما مات الأداء كانوا يعني